د بال انتخاب کړ پیچ ته په کتو تاسې تکرار د صحنې وګورئ بال هوا ته پورته شو فیلډر اعجاز په خپله دغه کیچ ترلاسه کړه او د نوموړي لوبه پای ته ورسېده. تېره ورځ د خپل لوبډلې لپاره په سخت حالت کې ډېره بهترینه لوبه کړې وه، خو نن د نوموړي لوبه هم دلته پای ته ورسېده. څومره په ښه فکر او سوچ سره توپ اچونه همداشان ځوانه لوبډل مشري تاسې وګورئ. په تېره لوبه کې هم دغه ځوان لوبډل مشر په 9 بالونو 7 منډې ترلاسه کړې. دغه ځوان لوبډل مشر په لوبډل مشرۍ کې دغه ځوانو لوبغاړو بریا ترلاسه کړې وه او نن هم تر دې وخته موږ چې ګورو لوبې ته په کتو ویکټ ته په کتو ټاس ګټل هم ډېر زیات مهم دي ځکه دوی چې ټاس وګټه بال انتخاب کړ او دا د لومړنی مهمه ویکټ چې تېره ورځ یې ډېرې منډې ترلاسه کړې وې له میدانه رخصت کړ. نعمان شاه آغا باید په دې پوه شوی دی چې په دې باید پوه وی چې دا هغه ویکټ نه ده چې ته په اسانۍ سره هیټ وکولی شي. نو په کار وه چې سټی کړی وی په ویکټ ما سر کې مې یاده وکړه که چېرته په ویکټ باندې پاتې وی دا ویکټ لږ څه ډفرنټ ده، سخته ده، بال نه خلي پکې. نو دلته به انتظار کې هماغه و چې د لږ پیچنګ شاته و، لږ څه شاته و، لاین که وګورو د نجات لین که وګورو چینل کې بالکل هغه لږ څه مخکې راغی، 2 قدمه وړاندې راغی. محب الله همراز راغلی دی، ایج لګېږي. بیا هم محب همراز د هلمند ولایت پورې تعلق لري، ډېر ښه آل راونډر دی. هغه په کورني کرکټ کې ډېرې ښې لوبې ترسره کړي. تېر کال د mis-e-Ainak سره په شپږیزه کرکټ لیګ کې هم دی لوبېدلی دی. پرون په 0 باندې تللی و، په 2 توپونو کومه منډه نه وه ترسره کړې. د نجات انتخاب بیا هم د دریم اور په موخه ډیر ښه انتخاب و د اعجاز لوري د بالینګ لپاره راوستل شو. دی ډیره علي او په زړه پورې توپ اچونه ترسره کوي، آوټ سوینګ، ان سوینګ، چینج بالونه همداشان وړاندې موږ ولیدل څومره غټه دوکه ورکړه بیټسمین نعمان شاه ته او پوره تجربه کاره لوبغاړی دی. کله چې په ذهن او فکر سره لوبه کوي نتیجه به یې همدا وي. شاته بال پول کولو کوشش، فیلډر شته په ډیپ سکویر لیګ باندې یوه منډه د دواړو ترمنځ چټکه منډه ترلاسه کیږي. دلته به دواړه لوبغاړي له دې وروسته یو څه سلو آرامه لوبه کوي ځکه دوی ویکټ له لاسه ورکړي ده په مهم وخت کې، خو سرکل هم دی. په سرکل کې بیا منډې ترلاسه کول هم ډېر زیات مهمې او اړینې دي چې باید ترلاسه شي او اړتیا هم لیدل کیږي د منډو ځکه mis-e-Ainak لوبډلې تېره ورځ یو ډېر ښه هدف چیس کړی و، ډېر ښه هدف یې کراس کړی و، ځانونه یې رسولي وو او نن هم دوی سره همغه ځوان لوبغاړي چې د دوی لپاره یې ښه لوبه کړې وه تېره ورځ بیا هم شتون لري او که کم هدف ورکوي نو ترلاسه کول به ورته ستونزمن نه وي. خو ویکټ ډیفرنٹ ده، مختلف ویکټ ده. دلته به ډیره ګزاره کې ما سر کې مې احترام کول پکار دي، لکه دا اوس چې فیصل شنوزاده ریسپیکټ ورکو نجات ته، نو همدغسې وخت تېرول پکار دي چې ویکټ باندې درېږي رنزونه به راځي. 150 ما مخکې مې اشاره وکړه او بیا یې هم وایم 150 په دې معنا باندې چې یو داسې ټوټل وي چې ته کولی شي په سیکنډ اننګز کې تېنه دفاع هم وکړي. ویکټ ته که ګورو ګراس لري او عموما ګریسي ویکټو باندې آوټ سوینګ، ان سوینګ ډېر ښه ترسره کیږي او بیټسمین ته پې ستونزې جوړېدلی شي په لومړیو کې. خو که وګورو ویکټ هم نوي دي نو دوی باید ډېره په لومړیو کې حوصله وکوي او په صبر سره لوبه وکوي. یو ځل بیا هم دغه بال دفاع کوي، د منډې چانس نشته. که ستاسې خیال سوینګ ته تاسې وګورئ، نجات پیچنګ وګورئ، شاته هم و بهر هم و، اما بال دننه راغی، ان سوینګ شو. فیصل پوهیږي چې دا حالت باید زه مدیریت کړم او هماغه ده چې ښه هم لګیا دی. نجات که وګورو په خپل لومړي اوور کې 8 منډې ورکړې وې، اما تر دې دمه اوس که وګورو یوازې په دغه اوور کې 1 منډه ورکړې ده، یو لوبغاړی هم سوځولی دی، 9 منډې په ټوله کې ورکړې دي. هماغه سیم فیلډینګ دی، سکویر لیګ بهر ساتل کیږي، د ترڅنګ تړمین بهر د نور که سرکل کې دننه وګورو په بیکورډ پوینټ باندې په کور باندې فاین لیګ فیلډر دننه مډ ویکټ باندې میډان او مډ آف. شاته بال بیا هم سکویر لیګ باندې ډګر ساتونکی شته، سټرایک روټیټ کیږي. اور هم پای ته رسیږي. 3 اوور وروسته 19 منډې ترلاسه کړي دي، یو لوبغاړی دوی له لاسه ورکړی دی. نجات بهترین اور ترسره کړي، یوازې 2 منډې ورکړې، ویکټ یې هم ترلاسه کړه
په دې وخت کې به فیصل ډیر په حوصلې سره لوبه کوي. دوی نجیب زدران فیصل همداشان نومان له لاسه ورکړی دی، محمد همراز، جاوید، همداشان میاخیل، حمزه، نورزای، همداشان زیت الله شاهین. دو فاست بالران دي ورسره، عبدالله او نورستاني. بیټینګ لاین اپ خاص سترونګ دی، ان تر اجاز نورزي پورې دوی سره بیټینګ دی د بوست ډلې سره. بل فاست بالر ازمایل کیږي د وحید الله زدران په ځای باندې توپ اچونې لپاره. نسیم منګل یو ډیر بهترین نوم دی په کورني کرکټ کې. هغه که څه هم ډیر پیس باندې تکیه نه کوي، خو د هغه سوینګونه د سټایلو دي. که هغه له سور بال ورکړي هغه به ډیر ښه وسرخوي، هغه به ډیر خوشحاله ځکه هغه ما په سور بال باندې لیدل ډیر ښه کرکټ کوي. چون دلته سپین بال دی، ګورو څنګه وړاندې ځي، وکټ ورسره خامخا مرسته کوي. نن به ډېر څه دی شاید وکړي د خپلې لوبډلې لپاره. اول بال آف سټمپ نه لږ څه بهر ترسره کیږي، فیلډر شته. د نسیم منګل په اړه ووایو، دا یې ځوان لوبغاړی دی، ځوانه هستي ده. د ده توپ اچونه، د بالینګ هغه انداز، همداشان د سټایل که وګورو، همداشان د رن اپ که د وګورو ډېر په زړه پورې دی. او د ده په اړه به دا هم وایو چې په ګریډ 1 سیالیو کې تر ټولو ډېرې وکټې په شپږو انینګزونو کې د 12 وکټې ترلاسه کړي وې، 6.52 اکانومي سره بالینګ ترسره کړی و چې ټاپ وکټ ټیکر و، ډېرې وکټې ترلاسه کړي وې. نن بیا هم د خپل لوبډلې په ګټه باندې بالینګ ترسره کوي. یارکر لین کې دا ځل بیټر پوهیږي چې څه وکړمه، زما پان دا ښه ده. خو چېرته 1-2 باندې فوکس کوي، لاندې ګراونډ لوبه کوي، ګراونډ شاټونه وهي، نو بریالی به وي. نسیم منګل په اړه باندې به ووایم، هغه نه یوازې چې ښه توپ اچوونکی دی بلکې یو ډېر ښه توپ وهونکی هم دی. هغه په 2021 ګریډ 1 سیالیو کې هغه سلیزه هم ترسره کړې وه، او د ضرورت په وخت کې هغه کولی شي چې لوبډلې ته ښې منډې هم ترسره کړي. د ترڅنګ چې ډېر ښه توپ اچوونکی هم د افغانستان ملي الف لوبډله کې هم پاتې شوی دی. منډه نشته بیا هم. بالکل تر دې وخته د فیلډینګ مطابق توپ اچونه ترسره کړې ده، او کله چې ته د فیلډینګ مطابق توپ اچونه ترسره کوې نو نتیجه به یې هم همدا وي چې منډې ترلاسه کول به ستونزمن وي د لوبغاړو لپاره. او د دواړو لوبغاړو هڅه هم همدا ده چې په دې وخت کې ډبل او سنګل منډې ترلاسه کړي، ځکه دوی وکټ له لاسه ورکړې ده، فشار دی تر دې وخته، او دلته توپ اچوونکي هم ډېر ښه روان دي د دوی په وړاندې. او بل ټاس بایللی دی، لومړی چې بالینګ انتخاب شوی دی هغه هم د وکټې په اساس. دا ځل پوینټ فیلډر ته ایمل شاهین ډېر خاور دی. تر دې دمه که وګورو فیصل خان په دې نه دی بریالی شوی چې منډه ترلاسه کړي. پوهېږي چې وکټ په دغه وخت کې مثلا توپ اچوونکو سره مرسته کوي، بیټسمین ته هم پکار ده چې لږ څه مومنټ باید وکړي. که چېرته ته ځای په ځای پاتې کېږي او سوینګونه هم کېږي، له مشکلاتو سره دې مخ کولی شي. پوهېږي شاټونه نه راځي، خو یو بل څه چې د هغه سټایل و د هغه د نسیم منګل د فیلډینګ مطابق هغه توپ اچونه ده چې چېرته یې فیلډر اغوستی هلته توپ اچونه کوي. دا هغه څه دي چې تر دې دمه نه دي بریالي شوي د بوست لوبغاړي چې ډېرې منډې وکړي. مخکې راځي دا شی ما یادوو، وړاندې مې هم ویل چې مومنټ پکار دی، او دا ځل فیصل شنوزاده مخکې راځي او په کور ایریا باندې څلوریزه ترلاسه کوي. بالکل د کور فیلډر د ننه و په سرکل کې او دغه بال د باونډرۍ څخه بهر د څلورو منډو لپاره ولېږه. انتظار وکړ. نن تاسې تکرار د صحنې وګورئ، بال یې څلورو منډو ته بهر ولېږه. که وګورو تېره ورځ میس-e-Ainak هم په لومړیو کې چې ژر ژر وکټ یې له لاسه ورکړی، هغې نه وروسته محبوب او کرامت ډېره ښه لوبه وکوله، خو دوی هم چې نن وکټ له لاسه ورکړي د هغې نه وروسته دواړو ترمنځ ډېره ښه ملګرتیا، ډبل او سنګل منډې. خو دلته بال هوا ته پورته کېږي او کیچ آوټ. هېڅ ضرورت نه و، وړاندې باونډري ترلاسه شوې وه، د غټ شاټ ضرورت نه لیدل کېده. فیصل هم هغه څه وکړل کوم چې نعمان شاه ترسره کړي وو. هیټ وکټ نه ده چې په لومړیو کې د تا ته هیټ وشي په اسانۍ سره، بال د صحیح بیټ ته راشي. دومره ټایم د تېروتنه یې وکړه زما په نظر باندې، دومره وخت یې تېر کړ، پکار وه چې یو څه وخت یې نور هم اخیستی وی. تاسې وګورئ یو ډېر اسانه کې چې وحید الله زدران ته ورکړ، شاته بال لږ څه لیټ هم پاتې شو، د بیټ په پورتنۍ حصه باندې لګېږي او دې سره دوهمه وکټه. دواړه ټاپ آرډر بیټران ډریسنګ روم ته ستنېږي په 14 14.
د نسیم منګل توپ اچونه ډېره عالي وه. له څلوریزې وروسته ډېر ښه راستون شو، ډېر ښه بالنګ یې په ډېر ښه ځای کې ترسره کړ. هغه و چې بیټسمین یې د یو غلط شاټ لپاره تشویق کړ او د نوموړي وکټ یې هم ترلاسه کړه. نه و په کار نوموړي ته چې دغسې د شاټ هڅه یې کړې. او بله مهمه خبره دا ده چې نسیم منګل کوم څه چې اکاډمي کې ترسره کړي دي، کوم څه چې د ده څخه روزونکی غواړي، کوم څه چې لوبډله ورنه غواړي، هغه یې وکړل د لوبډلې په ګټه. د روزونکي همداشان هغه تمرینات خواري چې د کړي د هغې نتیجه. او بله مهمه خبره دا ده چې په ذهن او فکر سره توپ اچونه ډېره زیاته مهمه ده، ځکه وړاندې 4 منډې پرې راغلې، هېڅ فشار او وانخیسته نوموړي. او دا ځل ډېر ښه راستون شو، په مهارت سره او په ذهن او فکر سره بال ترسره کړ. هغه و چې بیټسمین یو غلط شاټ ته تشویق کړ او وکټ یې هم ترلاسه کړ. وحید زدران د بال لپاره انتخاب شوی. فیصل که لږ څه نور هم وخت اخیستی وی، زه مطمئن وم چې هغه به ډېره ښه پاڼۍ کړی وی. هغه هم لږ څه وارخطا شو. وایي زدران راغی، سپینر لګیا، د سکویر لیګ بهر ساتل کېږي او په لانګ آن کې بل فیلډر بهر ساتل کېږي. شاته بال د لیګ سټمپ نه بهر، اضافي منډه راځي. دریم پړاو دی. په لومړي پړاو کې وحید زدران زیاتې وکټې ترلاسه کړي وې. د په هغه سیالیو کې د خپل لوبډلې په ګټه 14 وکټې تر ټولو زیاتې وکټې هم ترلاسه کړي وې. واو، پرفیکټ لاین ټرن کېږي، پچنګ شاته دننه راځي. هغه هم احترام وکړو توپ اچوونکي ته. دغسې لوبه کول هم پکار دي د بوست لوبډلې لپاره، ځکه دوی دوه مهم لوبغاړي وړاندې له لاسه ورکړي دي. او دلته خپله کیچ ترلاسه کوي وحید زدران. څومره بهترینه بال، څومره ښه توپ اچونه، لاین او لینت، ذهن او فکر، سوچ او ځوانه هستي او ځوانه انرژي. تکرار د صحنې ګورو. کرمبال یې وکړه، پچنګ شاته و، د بیټ سنډه لګیږي، کاټن بولډ. محب همراز ښه ورځې نه دي، پرون په 0 باندې تللی و، نن یوه منډه یې وکړله او بوست په مشکلاتو کې 22 کې 3 ټاپ آرډر بیټران په ډریسنګ روم کې دي. نوی توپ وهونکی میدان ته د بیټ لپاره داخل شو. دا هم ځوان لوبغاړی دی، تاسې وګورئ. سکور کارت ته که ګورو 14 یوه عزیز الله میاخیل راغی نوی توپ وهونکی. اجاز The essence of driving is gripping the road, keeping momentum, and responding with precision. A brand by Hankook, a tire that fits. Laufin, official tire partner of TGL. باندې فوکس کې ته به بریالی یې. سر کې مې هم یادونه کړه چې وکټ هغه رقم نه ده، ته به په وکټ باندې پاتې کېږي. چې څومره پاتې کېږي همدومره به ښه ځلیږي. میاخیل د افغانستان د وایي زدران خپل مسؤلیت ادا کړ. عزیز میاخیل د افغانستان د 19 کلنې ملي لوبډلې لوبغاړی و چې فینش کې راتللو. ډېر ښه کرکټر دی، د میچ چلی او د سپینرانو پر وړاندې سویپ او سلاک دواړه ورسره شته. نو زما په نظر باندې نجیب الله زدران ډېره ښه فیصله کړې ده چې دی یې راولېږو، ځکه هغه سپینران ډېر ښه لوبوي. دلته سپینر لګیا دی، تاسو په لومړي بال هغه سویپ ته ځي، په لومړي بال سویپ ته ځي او سټرایک روټیشن یې وساته. د اعجاز لوبډل مشرک وګورو په نن لوبه کې د بالرانو انتخاب د دواړو انډونو څخه همداشان کوم توپ اچوونکي چې د ازمایلي دي ډېر ښه بالنګ یې ترسره کړی. تاسې تکرار د صحنې وګورئ. ته د هڅه کړې وه. دا هم ځوان لوبغاړی دی چې نوی میدان ته راښکته شو د 19 کلونو په لوبډله کې. دی ډېر ښه ثابت شو. همداشان ډېره ښه توپ اچونه هم ترسره کوي نوموړی. فیلډ امپایرز فاروق خان او تحصیل خان شینواري. احمدشاه دراني بیا ټي وي لوبسار دی. پچنګ مخکې دی، لږ څه هوا سره دعوت یې ورکړو بیټر ته چې ټرای وکړه په ما باندې. ډېر کله بیټر ته توپ اچوونکي خپله یو چانس ورکوي، داسې بال کوي، لوز بال کوي چې هغه د ټرای وکړي. دلته دا هوښیارتیا ده، ځکه په 23 کې 3 آوټ دي. هغه وایي که چې ته ټرای وکړي دی چانس واخلم نو شاید بله وکټ راشي. کټ ته ځي، بیا هم کومه منډه نه راځي. هوښیاره دی وحید زدران.
وروستی بال به ترسره کیږي. درویش منډې د 3 وکټو په تاوان ترلاسه کړي. جاوید هم تجربه کاره لوبغاړی دی، کورني کرکټ کې ډېر ښه ثابت شوی، ډېر ښه ځلېدلی دی. نن لوبه کې د تمه شته چې د خپل لوبډلې لپاره به مخکې ځي او میاخیل سره به ملګرتیا کوي. د دواړو ترمنځ ملګرتیا ډېره زیاته مهمه او ضرور ده. اصل یو شبل وګورو په 13 توپونو کې 20 توپونه ډاټ راغلي دي چې دا د پام وړ خبره. بیا په T20 کرکټ کې بیا په سرکل کې 15 اوره پای ته رسېږي. 23 منډې دي 3 لوبغاړو په ځای. مشکلاتو کې دا د بوس زون لوبډله 15 اوره وروسته دلته په کمنټري باکس کې په غږونو کې هم تغییرات. جان وای فای کار دارم. چرا نه حتما. این چی بود بیادر؟ اینترنت فایبر افغان تلکام 400 جی بی در بدل 1200 افغانی برای 1 ماه. من برای کارهای آنلاینم دقیقاً به قسم اینترنت ضرورت دارم. برای کارهای آنلاین بسته 700 جی بی هم داره، فقط در بدل 500 افغانی. عالی است. اما اینترنتی است که پشتش میگشتم. بسم الله الرحمن الرحیم. علاقمندان کرکت، بینندگان عزیز و ارجمند تلویزیون ملی، شما را خوش آمدید میگم و همچنان تشکری خاص از جناب رحیمی صاحب و عیسی خان تسل صاحب که با زبان شیرین و زیبای پشتو تا به حالا با شما کامنتی داشت و حالا جا داره که خوش آمدید بگیم. همکار عزیز دیگر ما در زبان پشتو از آقای رحمان الله وزیری دعوت میکنیم تا ورای بعدی را در زبان زیبای پشتو در کامنتری باکس با شما داشته باشد. وزیری صاحب خوش آمدید. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه حشرتي صاحب، تاسې او نورو ملګرو چې تر دې دمه تبصره کوله. زبردسته سیالي ده، دریمه سیالي ده دغه پړاو نېشنل T20 بوست لوبډله میس-e-Ainak پر وړاندې لوبیږي. بوست لږ څه په ستونزو کې ښکاري، دوی خپلې 3 وکټې ډېر ژر له لاسه ورکړي دي. نسیم منګل 1 وکټ ترلاسه کړی، یو وحید زدران او یو هم نجات مسعود، دمګړی جاوید سلیمان خیل او عزیز میاخیل ولاړ دي. کارکردگی بهترین از طرف بازیکنان میس-e-Ainak در عرصه بالینگ یقینا قابل ستایش است. البته چیزی که قابل یادآوری است وزیری صاحب، هوا حاکم البته نسبتا شمال است. بارندگی هم در آغاز صبح بوده، شاید همون تاثیرات هم باشه و همین کمک هوا هم رای فست بالرها شاید مددگار بوده باشه و در کل گفته میتونیم که تیم میس-e-Ainak آغاز خوب نه تنها از طرف فست بالرهایشان کرده، بازیکن مجرب که دارای تجارب خاصی است که عبارت است از آف اسپینرشان وحید زدران همچنان توانست در عرصه بالینگ درخشش عالی و طبق توقع داشته باشد. اما فعلا نسیم منگل بال بلند را انجام میدهد. سیو په زړه پورې والی شاټ جاوید سلیمان خیل هغه خاموش نه پاتې کیږي، وروسته پیچ که او ډیر ښې ولوباو، صحیح میډل کړ په بیټ باندې ډیپ میډ وکټ کې دغه بال د 4 منډو لپاره ولوباو، ضروري باونډري د بوست لپاره تکرار وینو، بیک اف د لینتو صحیح میډل کړ په بیټ باندې او بالاخره یوه ډیره مهمه سلوریزه د بوست لوبډلې لپاره. دقیقا اشرتي صاحب تاسې ته خبرې په تایید وکټ کې لورا نن یو څه نمی ښکاري، بال وروسته پاتې کیږي، ډیر ښه بال دا ځل وکټ کیپر ته رسیږي، بیا هم موقع نه وه د جاوید سلیمان خیل سره تر څو د بال او د بیټ فاصله ختمه کی. گپ بیتوین بیت این بال چیزی که خیلی مهم است. البته باید این چیزها را بیتسمن یا توپزن دقیق مطالعه کند. اما نسیم منگل بازیکن است وزیری، قسمی که در مسابقات داخلی از کریر خوب برخوردار است، توانمندی خوب داره، البته توانمندی این داره که برگشت عالی داشته باشه. وروستی بال بیا هم ډېر ښه بال او په وروستي توپ هم منډه نه ترلاسه کیږي. شپږ اورونه پای ته رسېدلي، 28 منډې دوی 3 وکټې له لاسه ورکړي دي. ډاټ توپونه ډېر زیات راغلي، 30 توپونو کې 25 توپونه دوی صرف ډاټ کړي دي، یعنې 4 اورونو نه زیات، 4 اور او یو بال دوی بغیر له منډې لوبولی. همغه داسې د دوی ټوټل هم کم د 28 کې دوی 3 وکټې له لاسه ورکړي دي. ګوره ډاټس 28 راغلي دي.
او اته سنگل راغلی دی ډبل نه راغلی درې څلوریزې یوه شپږیزه تر دې مهاله د دوی په انینګز کې شامله ده بوست لوبډلې. البته در کل گفته میتونیم که یک حالت غیر مترقبه در عرصه مسابقات 20 اوره فعلا نصیب تیم بوست گردیده. چیزی که همکارم اشاره نمود نقاطی که عبارت است از دات بال وقتی که 3 بازیکن خود را در فرصت ابتدایی البته در داخل پاور پلی از دست میدی، یقینا چنین توقع و چنین حالت حاکم می باشه بالای تیم. اما باز هم بازیکنی که در کریس موجود است خصوصا سلیمان خیل توانمندی خوبی دارد تا بتواند بازی حملاور را انجام دهد و در پایان کار هدف خوب تعیین نماید. بالکل ابوبکر محمدی رازی د توپچونې لپاره سرکرل وروسته په د باندې اعتماد شوی. تیر سیالۍ کې هم محمدي ښه توپچونه کړې وه. البته عبدالله محمدي همو پر وړاندې چې دوی کومه سیالي تېره ورځ ترسره کړې وه هغې کې دوی بریا هم ترلاسه کړې وه. هلته هم محمدي ښه توپچونه کړې وه. نن ګورو چې څه ډول لوبېږي. جاوید په سټرایک ده. لیټ کټ فیلډر شته په ډیپ کې او ډېره ښه توپ نیونه یوه بله منډه هم ترلاسه کیږي. سټرایک روټیشن جاری دی او دا ښه کرکټ دی ځکه دوی 3 وکټې له لاسه ورکړي دي. ملګرتیا ته پارټنرشپ ته ضرورت لري دوی تر څو پورې او ورونه هم ولوبوي تر څو یو مناسب ټوټل په بورډ باندې جوړ کړي او دغه ټوټل په همدغې جوړیږي تر څو ملګرتیا وشي او غټ پارټنرشپ وشي د 50-60 منډو ملګرتیا وشي. یگانه چیزی که اینها را نجات داده میتونه قسمی که همکارم فرمود پارتنرشپ، اصطلاح معروف و مشهور عرصه کرکت البته در ذهن ما خطور میکنه. make a partnership to wins a championship، چیزی که خیلی مهم و ارزنده است خصوصا در عرصه بیتینگ به خاطر تیم و در چنین حالتی که 3 بازیکن خود را در اوورهای آغازین از دست داده باشی. ببینیم که این 2 بازیکن مفاهمت و هماهنگی خود را چقدر البته بیشتر ساخته میتواند. بیا هم دغه بال که ورته لوبېږي هلته فیلډر شته. دویمه منډې غږ شوی دی خو نه غواړي جاوید سلیمان خیل او زما په فکر باندې ښه کال و ځکه که 2 منډې ته چېرته تللی ممکن دوی ته ستونزې جوړې شوی وای. ډېره ښه توپ نیونه وحید زدران بیا هم په ډیپ کې ترسره کړل. هغه لږ چټک راغی همغه اوس هغه د 2مې منډې کوم امکان و هغه یې ختم که. یوه منډه ترلاسه شوه په دغې توپ باندې هم 21 منډې لري د بوست لوبډله 9 ورته پچونه جاري ساتي. وزیری صاحب چیزی که دیده میشه پیچ امروزی البته آهسته آهسته بعد از انجام دادن اوور ششم رو بیتینگ سازگار شده میره، چون که این 2 بازیکنه که در کریس موجود است در مقابل این بالر و در مقابل بالر قبلی که عبارت است از نسیم منگل بود خیلی با اعتماد خوب البته با فرانت فوت و بک فوتبال را بازی بنماید. بیا هم پان سایډ باندې لوبېږي. فیلډر شته په ډیپ کې یو بله منډه هم ترلاسه کیږي. ډېر ښه اوور د محمدي له لورې 4 منډې پکې ترلاسه شولې. دوی ته ضرورت هم دغه ده تر څو پورې دغه میډل کې 2-3 اورونه دوی نور هم په وکټ باندې سټی وکړي ګزاره وکړي. لوز بال که دوی ته راځي هغه باندې به باونډري ترلاسه کړي. نور ښه بال که کېږي ډاټ باید له دې وروسته دوی کم کړي ځکه ډاټ توپونه دوی ډېر راوستلي دي. 1-2 باندې زیات فوکس دی تر څنګ که 1 نیم باونډري هم راځي. دا به هغه څه چې دوی کولی شي بوست لوبډله دغه اوس چې په کوم سخت وضعیت کې سخت حالت کې له دغه حالت څخه یو ښه حالت ته ویسي. یقینا نقطه خوب است، موجودیت ایشان خیلی قابل ارزش است. اما یک چیز را وزیری صاحب باید فراموش نکنیم، در عصر امروزی بازی کرکت خصوصا بازی 20 اوره خیلی با سرعت به پیش میره. یعنی بازی کرکت در کل خیلی تیز شده. باز خصوصا بازی 20 اوره که از نامش پیدا و اویدا است. ما هم باید از بازیکن‌های در عرصه مسابقات داخلی داشته باشیم که نه تنها منتظر بال لوز یا بال باشند که فرصت زیاد برایشان مساعد بسازد، چون که تقاضای عصر امروزی است که در مقابل بال خوب باید از دوش‌های بزرگ و دوش‌های زیاد را به دست بیاری که این ظرفیت در بین افغان‌ها در بین بازیکن‌ها دیده میشه. همین استیج است، همین موقع است که این استعداد و این ظرفیت پالش شود و دیگر هم قسمی که میگن پرکتیس میکس من پرفکت، پرکتیس از چیزی که تو را تکمیل میسازد باید از قسم تکمیل شود که تقاضای عصر امروزی در عرصه کرکت است.
دقیقا نشرتي صاحب ډېر ښه ټکو ته د اشاره وکوله بالکل موافق یم در سره اوسنی ماډرن T20 کرکټ ډېر زیات تیز شوی ډېر ښه شاټ سلاګ سویپ او نتیجه ستاسو مخکې ده ډېره اوږده شپږیزه ستاسې غږ یې واورېد اشرتي صاحب او دغه دی هغه هم ویلې چې د T20 هغه سپیشل شاټ ډېر زبردست کرکټ جاوید سلیمان خیل له دې وړاندې هم څلوریزه ترلاسه کړې وه او دلته سلاګ باندې په میډ وکټ اوږده شپږیزه تایمینگ پلیسمنت قوت و انتخاب شارت سلیمان خیل را بالاخره موفق می سازد که 6 دوش بلند و بزرگالی را به دست بیاورد چیزی که تقاضای تیم تقاضای وقت و تقاضای علاقمندان موجود در میدان بود شپږیزې وروسته یوه منډه ترلاسه کوي جاوید سلیمان خیل د کرکټ ډېر زیات د ستایلو ده زبردسته توپوهنه یونس زدران راغلی دی د توپ اچونې لپاره یو ډېر ښه آلراونډر بیټینګ آلراونډر دا یونس او فکر کوم دی د رحمان الله زدران کشر ورور هم ده مخکې پیچ کېږي بیا هم دغه بال کور ته لوبېږي هلته فیلډر شته یوه بله منډه هم ترلاسه کېږي دغه اوور کې 10 منډې راغلي دي نور ورونو په پرتله دغه اوور د بوست لپاره لږ څه ښه ده بله چیزی که البته توقع داشتن و توقع بود یونس زدران را هدف قرار دادن و در قرار دادن این هدف تا حالا کامیاب واو وروسته پیچ کېږي خراب بال او صحیح سزا بیا هم جاوید سلیمان خیل ده هغه خاموش نه پاتې کېږي منډې د دوی کمې وې په دغې اوور کې 14 منډې ترلاسه کړې ډېرې ښه توپوهنه ما وړاندې یادونه وکوله جاوید سلیمان خیل او عزیز میا خیل دا هغه دوه نومونه دي چې کولی شي لوبډله له دغه سخت حالت څخه یو ښه حالت ته ورسوي ډېره ښه توپوهنه دغه ور هم پای ته ورسېده د یونس زدران غټ اوور و 22 توپونو باندې 24 ملګرتیا کرنټ پارټنرشپ د جاوید او عزیز میاخیل ډېره ښه ملګرتیا که څه هم د دوی ټاپ آرډر بیټران ډېر زر وسوځېدل لومړي درې توپوهونکي نعمان شاه فیصل شینوزاده و محب همراز خو له هغې وروسته دوی دواړه ښه لګیا دي با آمدن من و خودت البته در کمیونیتی باکس بازیکنهای تیم بوست خیلی در عرصه بیتینگ درخشش خوبی داره طبق توقع علاقمندان کرکت می درخشند بازی را قسما عمل‌آور انجام می دهد و در این انجام دادن بازی عمل‌آور موفقیت خوبی در دو اور قبلی داشتن خصوصا جاوید سلیمان خیل بازیکن است که خیلی در تچ یا در فام دیده می شود هر بال را تقریبا در حصه مابینی بیت بازی می نماید باز هم با بال بلند امتحان میشه پلیسمنت و تایمینگ فوق العاده عالی و خوب همکاری می داشته باشه امرای توپزن و بال از بوندری لاین عبور میکند به کامیابی 4 دوش دیگر در مجموعه دوش های تیم بوست اضافه میشه خراب بالو بیا هم د محمدي له لورې لوز بالو تاسې وګورئ ډېر ښه شکل سره عزیز میاخیل د دا ځل چې ډیپ سکویر لیګ باندې 4 منډې ترلاسه کړلې سکویر لیګ فیلډر هم لږ څه وایډ ولاړو میډ وکټ طرف ته همغه هڅه یې وکوله خو بریالی نه و د بال په نیولو باندې بیا هم محمدي چټک بال اپر کټ اوهو دا لیدنه په زړه پورې ده اپر کټ په نتیجه کې اوږده شپږیزه عزیز میاخیل له بیټ څخه این بار به طرف آفستم البته بال بلند انجام میشه با بال بلند امتحان میگرده باز هم میاخیل و این چلنج را به کامیابی البته میپذیره و در سه مابینی بیت از سرعت بالر استفاده از زمین و بزرگ مینماید که در کل دلالت میکند به ظرفیت و قوت عرصه بیتنگ میاخیل از تجارب خاص برخوردار است و با مهارت فوق العاده عالی به شکل زیبا 6 دوش را انجام میدهد هغه چې په انګلیسي کې ورته وایي یوز د پیس چټک بال او سرعت نه هم استفاده وکوله عزیز میاخیل او بالاخره په بیکورډ پوینټ کې شپږیزه ترلاسه کړه او ډېره مهمه شپږیزه تیر اوور او دغه اوور د بوست لپاره ګټونکی اوور دی زیاتې منډې پکې ترلاسه شوي دي تر دې دمه توپوهنه ډېره زیاته د ستایلو د ملګرتیا د جاوید سلیمان خیل او عزیز میاخیل بالکل شپږیزه موږ له پیل څخه شپږیزه ورکړې وه امپایر فکر کوم دوی باونډري چک کوله او
تر څو سافټ ډیسیژن تر سره شي، کومه غلطي ونه شي. بیا هم ګورو چې څلورم توپ څه ډول تر سره کوي محمدي. آن سایډ باندې بیا هم 2 منډو غږ شوی دی. توپ نیونکی ډېر چټک راځي، ډېره ښه توپ نیونه. یوه بله منډه هم ترلاسه شوله د بوست لوبډلې لپاره. که وګورو هغه کوم فرشر چې په دوی باندې و، جاوید سلیمان خیل او عزیز میاخیل، هغه فرشر ډېر ښه مهار که لوبډلې له هغه سخت حالت څخه بالکل ویستلې ده. بله یقینا موجودیت ایشان نه تنها که تیم را نجات دادن از حالت دشوار، بلکه میتونن که خیلی با راحتی و با آسانی بین هر دو بازیکن مفاهمت برقرار بسازد و چیزی که خیلی قابل توجه است دوش ابتدایی را خیلی با سرعت زیاد البته انجام میدهد که در کل یک فشار خوبی است بالای فیلدر تا بتواند که موقعی به خاطر دوش دوم به دست بیارد. و بعد از انجام دادن هر شارت بزرگ، وزیری صاحب شما متوجه هستین که در بال خوب البته احترام قائل میشن و تنها اتکا میکنن به دست آوردن یک دوش، چیزی که خیلی مهم و ارزنده و حیاتی است به خاطر بیتسمن. ډېره ښه توپ نیونه په ډیب کې د نجات مسعود له لورې. بالکل همغږی یم در سره اشرتي صاحب، همداسې دا ښه بال څه شوی دوی دواړو ته احترام یې کړی، لوز بال نه دوی سمه استفاده کړې ده او همغه داسې نتیجه هم دواړه ګوري. ټوټل هم په بورډ باندې مخ په بره روان ده او دوی هم د ځان لپاره ډېر ښه لوبېږي. وړاندې ډېر ښه شاټ او بیا هم خو نجات مسعود په ډیب کې ډېره ښه توپ نیونه وکوله، هغه د لوبډلې لپاره بالکل څلوریزه وژغورله. او دا هم هغه د پروجیکټډ سکور که چېرته همدغسې روان وي 133 پورې کولی شي. که 8 منډې په اوور کې اخلي 148 که 10 اخلي 170 پورې هم کولی شي دوی دغه هدف لوړ کړي. بیا هم سوکه توپ اچوونکی یونس زدران انتخابیږي توپ اچونې ته. چلنج بزرگ باز هم به خاطر یونس زدران. دو بازیکن نسبتا البته در فرم خوبه و وقت زیادی را سپری کردن، آمادگی خاصی به خاطر بازی نمودن بالرای سلو را دارن، خصوصا جاوید سلیمان خیل بازیکنی که در اوور قبلی یونس زدران 6 دوش بزرگ را البته در مقابل ایشان انجام داد. سکویر کټ ته ځي، فیلډر شته دی، بیا هم په ډیپ کور کې یو بله منډه هم ترلاسه کیږي د یونس زدران په دوهم توپ باندې. ډېر ښه کرکټ، ډېره ښه ملګرتیا د لوبډلې ضرورت چې و د بوست لپاره. 3 وکټو وروسته دوی ته دغسې یوه ملګرتیا پکار وه. جاوید سلیمان خیل او عزیز میاخیل هغه مسؤلیت تر دې دمه ډېر ښه ورته ادا کړی دی او له دوی وروسته به د دوی کوشش دی تر څو پورې له دې هم چټک ولوبېږي، تر څو یو ښه ټوټل غټ ټوټل په بورډ باندې کېږدي. لیټ کټ ته ځي، فیلډر شته، سلایډ سره ایمل شاهین په ګلي کې ډېره ښه توپ نیونه کوي. بیا هم سټرایک روټیشن جاری دی، یوه بله منډه هم ترلاسه شوه. آغاز اوور دوم تا به حال البته به خاطر یونس زدران خیلی موفق است. لاین و لنت خود را به شکل درستش برقرار ساخته، چیزی که خیلی مهم و ارزنده است به خاطر نجات یافتن دوش‌های بزرگ در مقابلت، خصوصا در بازی 20 اوره. آن سایډ باندې یو بله منډه هم ترلاسه کېږي. څومره ستاینه که کېږي د جاوید او د عزیز میاخیل د دغې ملګرتیا کمه به وي، ډېره ښه ملګرتیا. وروستي 2 توپونه یونس هم دغه ور کې ښه توپ اچونه کړې، بولینګ نه راغلی، لاین نه بهر دا ځل لوز بال امپایر هم واید اعلانوي. یوه بله اضافي منډه د بوست لوبډلې لپاره، منډې هم 6 ته رسیږي، البته 15 ته. 2 توپونه د 10 اوور لا هم شته دي. صحیح ځای کې پکار ده. باز هم فیصله از طرف داور مسابقه، 2 واید پی در پی. یونس خیلی محتاط است تا بتواند اوور دوم را شکل مثبت و کامیابش در مقابل این دو بیتسمن ست انجام دهد. البته در 2 بال قبلی نتوانست که لاین خود را برقرار بسازد. شارت بلند مستقیم به طرف لانگ آف. حافلی و دا ځل کوشش کې د جاوید سلیمان خیل له لورې تر څو پورې په لانګ آف باندې شپږیزه ترلاسه کړي. هلته توپ نیونکی ولاړ و یو ډېر اسانه او په زړه پورې کې چې ترلاسه کړه. څه چې پکار و د میس-e-Ainak لپاره دغه ملګرتیا ختمول پکار و، ځکه عزیز میاخیل او جاوید سلیمان خیل ډېره ښه ملګرتیا جوړه کړې وه
او بالکل همغسې کوي یونس زدران دلته بریالی دی تکرار وینو د دغه صحنې شارټ سلیکشن ډیر ښه و لانګ آف کې باونډري لاین په سر باندې کیچ سو جاوید سلیمان خیل خو نن سیالۍ کې جاوید هغه خپل مسؤلیت یو څه ادا کړ په 19 توپونو 21 منډې په سخت حالت کې جوړې کړلې بله در ابتدا مسئولیت خود را ادا نمود و در پایان البته با شارت غیر مسئولانه چون که قدرت بزرگ در این شارت موجود نبود فلایت دلیوری شد در کل جاوید را دعوت نمود به انجام دادن شارت بزرگ این دعوت را پذیرفت اما قسمی که لازم و ضرور بود قوت و تایمینگ در شارت البته به شکل درست و خوبش موجود نبود تا بتانه که به شکل 6 دوش این شارت انجام شود اما در کل اگر چیز را ما و شما متوجه شویم 2 بال به طرف لگ ساید از طرف وحید زدران انجام شد این هم تکرار صحنه اوورهای قبلی و این هم تکرار صحنه های شارت های بزرگ در مقابل نجات مسعود از طرف بازیکن‌های بوست چیزی که شارت های زیبا تکنیکی و بلند انجام شده در کمیتی باکس به طرف دیپ مید ویکت این کیچ البته به دست میاد و این هم وحید زدران که خودش در بالینگ خود کیچ زیبا و مقبول را به دست می آورد کاتن بولد و این هم ویکت آخرین جاوید سلیمان خیل کیچ خوب و مثبت و کامیاب از طرف فیلدر لانگ آف در کمیتی باکس هم اجازه میخوایم از شما و دعوت میکنیم به همکار عزیز ما که در زبان انگلیسی تبصره های همه جانبه را با شما می داشته باشد آقای شفیع الله. Thank you very much, Abdul Wakil Ashrati. Oh, the bowlers so far, the bowling card, Najat Masood has bowled brilliantly in the first overs of a power play. At Living Spaces, we design and develop products that are timeless yet on trend. Combining Scandinavian and Japanese style influences, our Mariko collection is a fresh addition to the essentials. Our line of best-selling pieces. The Mariko dining set for 8 includes an extendable table, bench, side chair, and armchair with a cane back and removable leather cushion that lends cozy luxury. Fulfill all your entertaining needs and enjoy a truly exceptional value with Mariko, only at Living Spaces. Living Spaces. Walks into the ground and he was not that much impressive in the first game. He comes back from the injuries. He want to know about his fitness level. Muhammad Yunus, the leg breaker. He's a promising talent. He's a brilliant player. His all-round performance is always spot on. One fielder in the deep square leg for Najibullah Zadran. Long off and long on in place as well. And also the deep point. Now the right-hander Aziz Miakhil was brilliant in the first game as well, slotted that one. And they're looking for 2 runs now is the answer. 67 for 4. Wahid Zadran is now the bowler with a wicket today. Welcome, Maroof. Thank you so much. We've got the left-handed, hard-hitting batsman Najibullah Zadran who comes in and he's trying to look score some runs. He failed to do so yesterday. Can we see him play some big shots for the team? Yeah, a hard hitter, as you said. His favorite side of the ground is mid-wicket in long on. And this is a very good opportunity, but not an easy one. Wahid Zadran is bowling at him. Nicely played, covered to the point, just a single. Well fielded too. Najibullah, the hard-hitting Zadran. A very big name in international cricket. He's been absent for a while now from international cricket. Will we see him come back? Will we see him again in the blue colours of Afghanistan? Yeah, definitely comes from injuries. He
spent the rehab for a lot of time. Cut it down, but straight to the skipper. No runs this time. Wahidullah Zadran, brilliant today. 31 dots so far. That is a great disciplined bowling. A very young right arm off breaker, but he's got a few matches under his belt. He's played in an under-19 tournament in 2025, and he's also been part of the ILT International T20 League in Dubai. He has got all the experience from big stages. Under 19. This time a fuller one once again, straight back to the bowler to end the over with a dot. Very well bowled. 3 overs he has bowled, it gone for 11 runs, and he has taken 1 wicket. Pressure building though on Bost. They are 69 for 4 after 11. What is a good total from here on in? Yes, they've got the likes of Najibullah Zadran at the crease with Azizullah Miakhil, who too can hit them big. What are we looking at from here on now? Yeah, definitely they'll be looking to build a partnership for 3 or 4 overs. They were looking for rotation of strike, and they'd go for the big shot in the death overs. Nicely played this time, but a very good delivery as well from Muhammad Yunus. Not giving away a lot of room to the batter. And started the over with a single to get Najibullah Zadran back on strike, who scored just a single from 4 deliveries. Well bowled. Well bowled by young Muhammad Yunus. He has been quite expensive considering how the others have gone about their business. Will he come back and deliver a good over this time around? 4 more to go. Well bowled again. Googly to the left-handed Najibullah Zadran. Muhammad Yunus is brilliant in keeping one line repeatedly for Najibullah Zadran that keep him quiet so far. He hasn't given him any room so far for Najibullah Zadran to open his arms. So he's doing a good job of doing that. Fantastic shot. Will it be taken? No, it isn't. It has been dispatched for 6 more runs by Azizullah Miakhil. Just like I was talking about him and how he is capable of hitting big sixes. There you see an example of exactly what I was talking about. 32 sixes so far in the series. That's exactly what they needed. Brilliant shot. Lovely towards the down the ground. 4-6 against Yunus. Nicely played this time on the back foot for just a single. Again, good cricketing mind by Azizullah Miakhil. Got a 6 and then rotated the strike. Gave it to his senior partner, who is also captaining the side. Well bowled again. Not giving him any room to free his arms, because that is exactly what he is known for. Hitting big sixes. After 12 overs, is 79 for 4. Aziz Miakhil, if you talk about his batting performance so far, he's not batting with a high strike rate, but he read the condition and situation of the game. In the last game, 116 was a low total, but he held the nerves at the end and played brilliantly. 79 for 4. Projected score. Like I said, they can get to 160 mark, but they need to play really well, and they need to build partnerships if they are to get there. A very good captaincy so far. Najat Masood brought back into the attack. 2 overs, 10 for 1 wicket, because they need not allow these two to get partnership in the middle. Najat is the attacking bowler. Nicely played towards point. Beaten the fielder inside the circle. They're looking for 2. Dangerous. With the dive, he, I think, made the ground.
Suicidal run, to say the least, by the captain Najibullah Zadran. I hope he has not injured himself there. Is it a run out? He seems to be comfortably in, but we'll have a look nonetheless. You're talking about his injury, and he's giving his 100% here. Afghanistan still need Najibullah Zadran, kind of a batter in the middle, in the blue colors, as you said. Can he make a comeback? This is the opportunity. This is the phase for Najib to come back to his original form. You can see the batsman is safely in. Good dive. Still athletic is Najibullah Zadran. He shows that intent. That is exactly what we would like to see more from the other players too. So a good example in how he leads by showing what he does and what he can do. Yeah, definitely, because the youngster should learn from Najibullah Zadran, because he's a kind of a example for the youngster how to manage and how to keep your efforts in the game. 5 runs from Najib, 8 deliveries he has faced so far. You can see the replay once again. The bat is grounded on time. The wicketkeeper dislodged the bills, but he's safe. TV umpire Ahmad Shah Durrani will decide the final decision. The green light will be switched on. I don't know what's taken so long, because we can clearly see it's not a run out. Let's get on. Let's continue with our business. Yeah, definitely not out would be the decision of Ahmad Shah Durrani as well, because Najib is now ready to face the second delivery of Nijat. What about the decision of bringing back Nijat Masood here, Maroof? You've got an experienced campaigner who's facing and who is at the crease in the likes of Najib Zadran. You want someone who's got experience behind his name to come and bowl to him. And that is Nijat Masood. Well played though. Up in the air. And it is gone for a 6. Beautifully played straight down the ground. And it is a 6 runs. Half volley, brilliantly played and clear the distance with the power he generates. Lovely shot. Not that much power there in that shot. A lot more elegance and class. A lot more timing. He didn't need to do a lot because he timed it that well. Held his shape and played it straight down the ground. Lovely shot. Exactly what the team need. He has a lot of beliefs on his skills, Najib Zadran. Bowler this time not middle that really well. Looking for 2. They can't. Again, good cricket. A single after a big hit. Rotating the strike. It is very important. 22 balls faced by Azizullah Miankhel, and he has scored 30 runs with the help of 1 4 and 2 6s, 2 towering 6s. He is not that tall of structure, but he's built, muscly built, and he is built really well. He can hit them big. 14 runs from boundaries for Aziz Miankhel. 16 from 1 in 2s. A control innings so far. Brilliant shot. Oh, over the top. Yes, it is. Big 6 runs. Lovely pickup. Freebie delivery. And he dispatches it. Just like I was talking about his hitting ability. There you go. That is another example. And with that, 34 sixes in the tournament by 3 of them by Azizullah Miankhel. Now. Yeah, they're really closing to 100 runs on the board. This Nijat Masood's over turns out to be an expensive one for Mis-e-Ainak, because these two loves facing the fast bowlers. Najib Zadran in Miankhel. That was a beautiful shot.
Slow and this time. And beaten. Fumble from the wicketkeeper Mahbub. A big hoik in a miss. I think he was looking back at how he played that shot rather than looking at the ball and to see where the ball was. Easy single there. Quick in a way, good awareness by Najibullah Zadran, who called him over for a single. So another run's added to the total. Miakhil expecting a fast delivery, a quicker one once again. He used the variation. Nijat Masood lost delivery of his third over. Bouncer pulled away beautifully to deep square leg for just 1 runs. 13 overs, bowled 96 for 4. They've got a great platform now. 96 for 4 after 13 overs. With 7 overs in hand, and the likes of Najib Zadran and Azizullah Miakhil are at the crease. What can they get to now? They are in a lot better position than what they were earlier. You're talking about the baiting line of Bost 30 partnership from 19 is a very quick partnership in this kind of situation. Exactly what I was talking about. This is what they need, partnership. And we saw the lack of partnerships in 2 of the innings yesterday in both matches. Only team that built 2 partnerships, 2 good partnerships, that was Mis-e-Ainak. And they were the ones who came out victorious and chased down a big total of 172. Abdullah Muhammadi was brilliant in the first game for Mis-e-Ainak. Oh, this time it's a no ball. It dispatched for a huge one. Easy pickings for someone like Najibullah Zadran in a no ball called 2. Free hit it is going to be. Will we see another biggie from him? Yeah, quickly the situation of the game has changed here after the arrival of Najib Zadran. With that 6, they bring up the team total to 100 runs. 133 on the board. 103 for 4 after still 13 overs. Remember, that was a no ball there. Free hit now. What can he do? He will go for a Yorker or a short one. This time a shorter, slow delivery. Clever mind used by Abdullah Muhammadi to beat a very strong hitter, Najib Zadran. Well deceived, well disguised. Very well bowled. Good comeback. Abdullah Muhammadi is bowling his third. His economy is not so good today. 12. No. Cuts it down. And another misfield from the inside fielder at point. Poor fielding, to say the least. Not what you would expect at this level, and especially when you've got the likes of Najib Zadran, who is at the crease. You don't want to give him chances, and you don't want to give them extra runs now that they're building a good partnership. You want to restrict them to a low total so that then you can taste it down easily. And that is not what you need in doing what you require. If you talk about the baiting lineup, they have deep baiting lineup because every bowler of Bost can bait as well. Nuristani, Hamza, even at the last wicket they can bait. So we can expect some good 160-70 for sure. Another short bowled, pulled away for only a single by Miakhil. After that 6, the over is getting to be quite 2 singles after that no ball. Najibullah Zadran is on strike. He's looking for big shot. Lovely delivery once again. Good bowling. Najibullah Zadran, as we have come to have known him, he likes to play those big shots through the leg side. So you would rather want to bowl to him on the offside so that he can't really hit you for those big sixes. Not that he cannot play good shots through the offside too,
but I would say he's rather strong on the leg side. Well played again, nudged away for a single only to the gully fielder. Yeah, great thinking from Abdullah Muhammadi. He's not giving any room. He's bowling in good lane area with different variation. And that is the key of success so far for Muhammadi. 28 already from his bowling. But in this over, he conceded 10 runs. Last delivery still remain. Lovely, beautiful. Will it be taken? Yes, it is. I thought that was flying over the rope. It sounded so good off the bat. But a great jump and good fielding awareness from the boundary fielder turns it into a wicket. Azizullah Miakhil looks disappointed. He thought he had hit it for a towering 6, just like I was doing so. Not to be. It is a wicket now. Yeah, good wicket. Break the partnership. Fantastic breakthrough for Abdullah Muhammadi at the end of the over. Straight, great catch from the fielder. 37 of 26. A good innings comes to an end. 106 for 5. Exactly what the bowling team needed and exactly what the batting team did not. The batting team were looking to extend that partnership. Mis-e-Ainak have broken it. And so good to see. And what a comeback that was by Muhammadi. Going for a 6 off a no ball of the first delivery of the over, and then to come back and not give that many runs away and take a wicket off the last ball too. Takes some mind and some composure. Great comeback. The impact sub introduced here. And they will have an extra better Bost. That's why they were hitting every delivery. And they were after it. But finally a well-judged catch. Game awareness. He has taken that easily. And keeps very simple for us. But it was not that much simple. Najib is on strike. Waheed is the bowler. Well played. Straight to the fielder for only a single. A good matchup in my mind. Najibullah Zadran against Wahidullah, the young off-breaker. Right-handed batter. It looks like Juma Khan. Shirt number 13. And he will continue his partnership with Najibullah Zadran. Off the mark straight away. With a single. At long off. Wahidullah Zadran is bowling his final over. It's Sabir Hanif introduced as an impact. Beg your pardon. Najib Zadran is now dealing in the smashing that singles. He's very watchful against the likes of Wahidullah Zadran, who can bowl really well, who can turn it both ways. Quicker this time around, straight to the bowler. Very good bowling by Wahidullah. Mohibullah Hamraz out, and Sabir Hanif comes in as an impact player. 4 deliveries so far are quite over, and a brilliant performance from Waheed with a great economy. And at this stage, after 15 overs, can they get to 160 or more than that? That would be a very good total on the board. The current run rate so far is 7.36, but they want to increase that at the end of the inning. They were going along so well with that partnership building for them between Aziz and Najibullah Zadran. Now that they've lost their wicket, what can we expect
Can they get to 160 to 170? Yeah, that is the total they will be looking for to get straight to the bowler once again. Najib Zadran is taking the responsibility to go till the end of the inning, because 5 wickets down. Last ball of the over and last ball of his quarter for Wahidullah Zadran. Well bowled. Comes in. Big appeal. Umpire says no. 15 overs gone. 108 for 5. And we've got a change in the com box now. Yeah, very good bowling spell. Not everyone's life runs in straight lines. At Sophia, we get that. Our flexible, affordable, self-paced college-level courses help thousands of people just like you complete their degrees for only $99 a month. ډیره زیاته مننه کوو د خپلو ملګرو انګلیسي ژبې کمنټټرانو صادق معروف او شفیع څخه د وحید زادران وروستی توپ چې نجیب زادران ته یې وکړ د آوټ غوښتنه وه خو لوبسار ویل چې لیګ سټمپ ته دی دلته د 14 اوور د توپ اچونې لپاره چټک توپ اچوونکی محمدي انتخاب شوی دی علي صدیقي به راسره د دری ژبې کمنټري مخ ته وړي صدیقي صاحب خوش آمدید. تشکر آقای عبدالله سحاک. سلام به تمام کرکت دوستان و علاقمندان کرکت در ورزشگاه کرکت کندوز و اینم لحظه تکرار صحنه‌ای که ما شما میبینیم. اینم لحظه‌ای که کپتان تیم mis-e-Ainak اینجا کش بازیکن تیم بوست را به دست میاره. بالکل اجازه احمدزی و چې ترلاسه کړی و صابر حنیف عموما که وګورو صدیقي صاحب د ټاپ آرډر یا هم د پیل توپ وهونکی دی دلته په وروستیو کې یا هم هغه وروستي 15 اورونه چې د لوبې دي او د لومړۍ پاڼۍ دي دې لپاره د لوبډل مشر سره راغلی دی د دې دواړو ملګرتیا به وکولی شي چې بوس یو ښه هدف ته ورسوي او دلته لانګ آن طرف ته او کیچ آوټ یو اسانه کیچ ترلاسه شو او صابر حنیف خپل وکټ له لاسه ورکړه. صابر حنیف بازیکن تیم بوست در دو دوش وکت خود را از دست میده. این بازیکن قسمی که همکارم گفت این بازیکن تاپ آرداره در این بازی من حیث امپکت وارد میدان شده. اینم صحنه تکرار بازی تو به طرف لانگان میره بازیکن اوجا قرار داره با آسانی کشه با آسانی وکت صابر حنیف و دست میآید. در 3 توپ صابر حنیف 2 دوش ساخت. خالد تڼیوال په لانګان کې یو ډېر اسانه کیچ ترلاسه کړ د عبدالله توپ اچونه ډېره زیات. بوست در شروع وکتای خود را از دست داد. میدل آردر این تیم رنزهای خیلی خوب ساختن و نجیب زادران بعد از اون آمد در 21 تا 23 دوش ساخت. فعلا در حدوداً 4 اوری که باقی مانده نجیب زادران با حمزه میخواهد که رنزهای بیشتر به دست بیاره. در میدان کرکت قندوز جناب سحاک ما دیدیم بیش از 150 دوش اگر شما بسازین امکان پیروزی شما خیلی بیشتر است. همداسې ده دلته بیا هم لانګ آف ته لوبیږي. نجیب زادران به کوشش کوي تر څو تر وروستیو ودرېږي ځکه د ملي لوبډلې د چټکې توپ وهنې مشهور لوبغاړی دی که څه هم دا څه وخت د لوبډلې څخه لرې دی خو دغه سیالۍ کولی شي چې زموږ د ځوانو لوبغاړو تر څنګ دغه ډول تجربه لرونکي لوبغاړي هم فعاله کړي او د کارکردګۍ په نتیجه کې د ځلېدو په نتیجه کې لوبډلې ته راشي. دلته پوینټ کې بال لوبیږي کومه منډه نشته. ختم اوور 16 هم تیم بوست 112 دوش از 6 بازیکن خود را از دست داده. د کندوز کرکټ لوبغالي ته په کافي شمیر سره هیوادوال هم راځي چې تر څو دا سیالۍ له نږدې وګوري. معمولا په رسمي ورځو کې هیوادوال راتګ کمرنګه یي خو موږ دا 2 ورځې ګورو چې ګڼ شمیر
هیوادوال او کندوزیان راځي او خپل اتلان له نږدې تشویقوي نو که رخصت ورځي د جمعې ورځي نو معمولا هغه هیوادوال چې کار نه لري نو د سیالۍ لیدلو ته به ضرور راځي. بیا هم یونس د درې ورځنیو سیالیو غوره لوبغاړی چې هلته د توپ وهنې او توپ اچونې دواړو برخو کې ځلېدلی و، توپ اچونې لپاره انتخاب شوی او نجیب زدران بال ولوبه یوه منډه جوړه شوله. نو د حمزه او د نجیب زدران ملګرتیا اړینه ده، خو په مقابل کې نسیم منګل چې په 2 اورونو کې 9 منډې ورکړي، یوه وکټ یې ترلاسه کړي، له دې نه وروسته به توپ اچونې ته راځي. نو یوه ښه مقابله به وي د توپ اچونکو او د توپ وهونکو. یونس زدران آلراوندر تیم mis-e-Ainak اینجا برای توپ اندازی آمده. یونس زدران بازیکنی است که در بازی‌های داخلی درخشش خیلی ویژه داشته. اینجا 2 دوش دیگر هم به دوش‌های تیم بوست اضافه میشه. درباره یونس زدران میگفتیم این بازیکن در بازی‌های داخلی، بازی‌های یک روزه که در جنوب افغانستان ولایت هلمند برگزار گردیده بود، در یک بازی هم 100 دوش ساخته بود و هم 5 ویکت به دست آورده بود. یعنی یک آلراوندر فوق‌العاده است این بازیکن. همداسې د دلته شاټ ترسره کیږي په ډیپ میډ وکټ باندې غټه شپږیزه. یک 6 دوش زیبا و قشنگ توسط حمزه. این بازیکن هم بازیکن جوان، بازیکن زحمتکش، بازیکنی است که تیم بوست اعتماد کرده و او را در شماره 8 وارد میدان کرده. بودن بازیکنان جوان در کنار بازیکنان مثل نجیب زدران سبب میشه که این بازیکنان در بازی‌های بیشتر درخشش بیشتر داشته باشند. و اگر درباره نجیب زدران بگوییم، این بازیکن حدود آخرین بازی بین المللی خود در سال 2024 برای تیم ملی کرکت افغانستان انجام داده. این بازیکن مصدوم بود، حالا الحمدلله برگشته و به زودی میخواهد دوباره وارد تیم ملی کرکت افغانستان شود. پرله پسې د غټو شاټونو هڅه او بریالی کیږي، خو دلته ډګر ساتونکی بریالی کیږي او امل شاهین دی چې د حمزه پاڼۍ ته د پای ټکی ږدي. یونس چې څه ډول د توپ وهنې په برخه کې ځلیږي، دلته د توپ اچونې په برخه کې هم بریالی دی. بیا ځلې ګورو په لانګ آن باندې امل شاهین ولاړ او کیچ ترلاسه کړ. له دې وړاندې شپږیزه په ډیپ میډ وکټ باندې ترلاسه کړې وه چې هلته ډګر ساتونکی نه و. یونس زدران لیگ بریک بالر تیم mis-e-Ainak دومین وکت خود را در این بازی به دست میاره. این بازیکن با وجودی که سنگین تمام شده اما 2 وکت خیلی مهم برای تیم خود به دست آورده که تیم mis-e-Ainak را تحت فشار قرار میده که رنزهای بیشتر نسازه. ببخشید، تیم بوست را تحت فشار قرار میده تا رنزهای بیشتر نسازند. یونس زدران در 3.5 اوری که پرتاب کرده حدود 39 دوش داده، 2 وکت خیلی مهم به دست آورده. و عبدالله ترخیل این بازیکن تیز بالر است، در پهلویی که تیز بالینگ میکنه خوب توپزنی هم میتونه. همداسې د په وروستیو اورونو کې د عبدالله ترخیل غټې شپږیزې موږ ته دلته کټ او ډېره ښه ډګر ساتنه، که څه هم د تړمین فیلډر په سرکل کې و او له دې سره 19 اورونه پای ته ورسېدل. 121 منډې بوس لوبډله لري، خپل ولوبغاړي له لاسه ورکړي. وروستي 3 اورونه به ترسره کیږي. نو د عبدالله ترخیل غټ شاټونه موږ ته د ملي لوبډلې د پخواني لوبغاړي دولت زادران هغه یادونه تازه کوي چې د په ملي لوبډله کې په وروستیو کې غټ شاټونه ترسره کول. دا هم هغه ملګرتیاوې دي چې د بوس د لوبډلې د لوبغاړو ترمنځ. نو اوږده ملګرتیا د عزیز میاخیل او د جاوید ترمنځ د 21 منډو، بیا د نجیب زدران او د عزیز میاخیل ترمنځ د 15 منډو. نسیم منگل تیز بالر تیم mis-e-Ainak دوباره برای توپ اندازی دعوت شده.
در زمین ما دو بازیکن با تجربه را میبینیم، نجیب زادران و نسیم منگل. دویل این دو بازیکن خیلی جذاب است. او دلته په ډیپ میډ وکټ باندې نجیب زادران شپږیزه ترلاسه کوي او نجیب الله زادران هغه مومنټم چې نسیم منګل په دغه سیالۍ کې له ځان سره لري. په 12 توپونو نه منډې یو وکټ دلته په یو توپ باندې په لومړي توپ باندې شپږیزه ورکوي. اجاز احمدزی بازیکن با تجربه خود را دعوت کرده که بیا نجیب زادران اوت کن. اینجا نجیب زادران میگه من از تو که تجربه بیشتر دارم، بگی 6 دوش. همداسې ده، خو په ګورو چې بیرته راتګ نسیم منګل کولی شي که نه، خو د نجیب زادران پر وړاندې او دلته بال مخامخ لوبیږي. پرله پسې 2 شپږیزې د لانګ آن او لانګ آف ډګر ساتونکي یوازې د بال ننداره کوي او بال د شپږو منډو لپاره له باونډرۍ نه د باندې. 2 شش پای در پای توسط نجیب زادران. هواداران و علاقمندان کرکت از درخشش نجیب زادران خیلی خوشحال است. این بازیکن در 25 توپ 37 دوش ساخته. در یک وقتی که تیم بوست تحت فشار بود، کپتان و رهبر این تیم وارد میدان میشه و 37 دوش مهم را در اورهای وسط بازی به دست میاره که خیلی برای تیم بوست حیاتی است. همداسې د هغه څه چې د افغان کرکټ مینهوالې غواړي، د نجیب زادران مینهوالې غواړي، نجیب یې ترسره کوي. ګورو چې بیا هم بال مخامخ لوبیږي، لانګ آف ته یوه منډه راځي. نو د نجیب زادران دغه حالت د افغانستان د کرکټ مینهوال خوشحاله کولی شي، د نجیب زادران هغه ځانګړي مینهوال خوشحاله کولی شي چې د بیرته په سیالۍ کې ځلیږي او د دغه ځلې دا پر مټ باندې به په نړیوالو ډګرونو کې د نړیوالو لوبغاړو او توپ اچوونکو پر وړاندې توپ وهنه ترسره کوي. دقیقاً هواداران کرکت کشور خیلی خوشحال هستند که نجیب زادران بازیکنی که با دست چپ توپ اندازی میکنه خیلی خوشحال هستند. اینجا ما عبدالله ترخیل را میبینیم که یک دوش از طریق لانگان به دست میاره. اینجا بازیکن تیم mis-e-Ainak است. نسیم منگل در اورهای قبلی خود در 2 اور حدودا 9 توپ را داد بال کرده بود، اصلا دوش نداده بود. با وجودی که 2 شش پای در این اور از طرف نجیب زادران به دست آورد، هنوز هم توپ اندازی خیلی خوب انجام داده. در 2.4 اوری که پرتاب کرده یک وکت مهم و 23 دوش داده. همداسې ده، په لومړیو کې پیچ 28 د چټکو توپ اچوونکو سره مل وي او دلته هم پراخ توپ د وایډ اشاره او د لوبسار فاروق لخوا. نو هماغه څه و چې په mis-e-Ainak لوبډلې ټاس وګټه او خپله یې د توپ اچونې پرېکړه وکړله. نو په سر کې 28 د توپ اچوونکو سره ملتیا کوله. هماغه علت و چې بوست په لومړي سر کې یو څه کمې منډې جوړې کړلې، خو په پیچ ریپورټ کې موږ ولیدل واورېدل چې که په دې پیچ باندې 28 باندې 150 160 هدف ټاکل کېږي، دا به مناسب هدف وي. نگاه ها به نجیب زادران است. هواداران کرکت دوست دارند که از طریق این بازیکن 6 های بیشتر ببینن. این هم یک واید بال دیگر. نسیم منگل اینجا تحت فشار است و 2 واید پای در پای اینجا پرتاب کرده. قبل از او در توپ اول خود از طریق نجیب زادران 2 شش بلند خورد و حالا این بازیکن با تجربه تحت فشار است و نجیب زادران وارد میدان است. هوادارانی که در ورزشگاه حضور دارند اینها از نجیب زادران 6 دوش میخواین، 4 دوش میخواین و درخشش او را. این هم لحظه بود که بازیکن تیم mis-e-Ainak توپ واید پرتاب کرد. این هم یک توپ بلند دیگر به دست آمد که نجیب زادران نتوانست از آن دوش به دست بیاره. همداسې ده که په ډګر ساتنه باندې غږیږو، ډیپ پوینټ، ډیپ فاین لیګ او میډ وکټ، لانګان او لانګ آف 15 فیلډران بهر دي او د نجیب زادران پر وړاندې وروستی توپ د 18 اوور نسیم منګل ترسره کوي. در این بازی حدوداً 9-6 دوش به دست آمده و 5-4 دوش هم به دست آمده. بازیکنان تیم بوست فعلا ختم اوور میشه. در 138 دوش این تیم 7 بازیکن خود را از دست داده و 2 اوور بازی باقی مانده. همداسې ده،
لوبډل مشر اجاز احمد زی به د خپلو توپ اچوونکو په انتخاب کې دقت نه کار اخلي، له ځیرکتیا به کار اخلي، ځکه چې د نسیم منګل یو وروستی اور د نجات مسعود یو اور پاتې دی چې د توپ اچونې لپاره انتخاب شو. نجات هم درې اورونو کې 26 منډې ورکړي دي، یو وکټ ترلاسه کړي. نو وروستي 2 اورونه به طبعا نجات دغه اور به نجات تر سره کوي، له ده وروسته به بیا هم نسیم منګل راځي، ځکه دواړه کلیدي لوبغاړي دي د مس-e-Ainak د لوبډلې. خو د نجیب زادران شتون به سیالۍ ته لا ښکلا ورکوي. نجات مسعود برای توپ اندازی وارد میدان شده و به طرف اسکویر لگ نجیب زادران یک دوش به دست میاره. نجات مسعود هم از جمله بازیکنان خیلی با تجربه تیم mis-e-Ainak است که در بازی های داخلی افغانستان، بازی های 4 روزه، بازی های تیم ملی الف و بازی های تیم ملی افغانستان اشتراک داشته. این بازیکن در تیم ملی افغانستان در توپ سرخ در بازی های تست درخشش ویژه داشته و در رقابت های جام ملی بستوره EN سوپرکولا باز هم دعوت شده و برای تیم mis-e-Ainak بازی میکنه. او برای عبدالله ترخیل که یک تیز بالر است توپ پرتاب میکنه که ببینیم در این توپ چی نتیجه به دست میآید. بهترین شاٹ اکسترا کور د پاسه بال د سلورو منډو لپاره لوبیږي او هغه څه چې د دغه ډول توپ وهونکو لپاره اسانه نه وي چې د یوې لوبډلې په کلیدي او تجربه لرونکي چټک توپ اچوونکي دغه ډول شاټ ترسره کوي. خو عبدالله ترخیل دا لومړی ځل نه دی، په تیرو سیالیو کې موږ لیدلی دی چې په لسټۍ سیالیو کې هم په وروستیو کې غوره توپ وهنه ترسره کوي. عبدالله ترخیل در بازی های داخلی بارها نشان داده که یک هیتر خطرناک است. او میتونه که رنزهای بیشتر در اورهای آخر برای تیم خود به دست بیاره. دا ځل یو څو قدمه مخکې راغی خو نجات سلو بال وکړ او میډ وکټ کې یوه منډه جوړه شوه. دغه توپونه به ډېر زیات د نندارې وړي، ځکه چې دواړه تجربه لرونکي لوبغاړي کاغه نجیب الله زادران دی، په وروستیو کې د غټو شاټونو وړتیا لري، چټکه توپ وهنه 10 منډو ته اړتیا لري چې نیمه سلیزه بشپړه کړي. د نجات مسعود تجربې ته په کتو باندې نو یوه غوره ننداره به وي. این سومین بازی جام ملی بیسور افغانستان امید وطن است. در این 3 بازی عبدالله ترخیل در همین هور 52مین 4 این بازی را به ثمر رساند و نجیب زادران یک شش دیگر به ثمر میرساند. بهترین شاٹ د نجیب الله زادران له لوري بالکل د خپلو لوبغاړو ډریسنګ روم طرف ته شپږیزه ترلاسه کړه او د ای انجام امید وطن ملي شلوریزو سوپرکولا سیالیو 38 شپږیزه او له دې سره 1.5 سل یا هم 150 منډې بوس لوبډلې بشپړې کړې. بیا ځلې تکرار دوش های نجیب زادران در 30 توپ به 46 میرسه. این بازیکن با 4 دوش یا 6 دوشی که اگر به ثمر برسانه به 50 خود میرسه. توپ به دستان کیپر یک توپ خیلی خوب دیگر است نجات مسعود. خبر تراتګ ویلی شو د نجات له لوري تیز بالو چټک بالو او یوازې د محبوب تسکین منګلو ته بال ورسید. وروستی توپ به ترسره کوي. وروستي 7 توپونه د دغه پاڼۍ پاتې دي او تېره ورځ mis-e-Ainak 102 منډې جوړې کړې وې. وګورو په دغه 7 توپونو باندې که چېرته چټکه توپ وهنه ترسره کېږي نو څه ډول چې mis-e-Ainak تېره ورځ هدف ټاکلی و دا ځل به بوس mis-e-Ainak ته هدف ټاکي. در 30 توپ اخیر این دیدار حدوداً 40 دوش به دست می آید و یک دوش دیگر هم اینجا ما می بینیم و رنزهای تیم بوست به 151 دوش می رسه. این تیم بازیکن خود را از دست داده و 6 توپ بازی باقی مانده. ضروري منډه نجیب الله زادران ترسره کړه، که څه هم د رن آوټ خطر پکې موجود و خو اړتیا ده چې په وروستیو 6 توپونه مخه نجیب زادران وکړي. نسیم منګل به راځي، په 13 اوور کې هم کافي منډې ورکړې خو د تجربې څښتن لوبغاړی دی او کولی شي چې ځان بچ کړي. خو دا به هم یوه ښه مقابله وي د
نسیم او د نجیب ترمنځ دواړه لوبغاړي به هڅه کوي د خپلې لوبډلې لپاره لاسته راوړنې ولري. آخرین اوور بازی نسیم منگل برای نجیب زادران پرتاب میکنه و توپ به صورت مستقیم یک 4 دوش دیگر توسط نجیب زادران به دست میآید و این بازیکن به 50 خود میرسد در 33 تا 51 دوش. له دې سره نیمه سلیزه بشپړه کیږي او نجیب الله زادران بیرته راګرځي او دا د خطر زنګ هم کېدلی شي د راتلونکو لوبو او د نورو لوبډلو د توپو اچوونکو لپاره چې نجیب زادران راوګرځېده. ماسپښین ته به حضرت الله زازی لوبه کوي. نو وروستي 15 توپونه او یوه ښه ننداره. بازی خیلی جذاب و زیبا جریان داره. نجیب زادران در میدان است. در توپ اول 4 دوش به دست آمد و یک برگشت خیلی خوب توسط نسیم منگلی توپ را بالای نجیب زادران مس میکنه. نجیب زادران در این رقابت ها در دومین بازی خود 50 به ثمر میرسانه. در بازی قبلی در 5 توپ 2 دوش ساخته بود. قسمی که هواداران است نجیب زادران توقع داشتند در این دیدار درخشیده. در این دیدار نجیب زادران تا حال 4-6 دوش خیلی عالی به ثمر رسانده. همداسې د بوز د لوبډلې د شپږیزو شمیر هم 10 ته ورسید او دلته به په ډګر ساتنه کې نسیم او لوبډل مشر اجاز احمدزی خپلو کې خبرې اترې لري او د وروستیو دغو څلورو توپونو لپاره یوه ښه ستراتیژي کولی شي چې مس-e-Ainak لوبډله به د بوس لوبډله کنټرول کې تر څو د 100 هدف څخه دوی کم هدف ته مجبور کړي خو د نجیب زادران شتون دا هر څه ممکن کولی شي. از میدل آردر این تیم باید تمجید کرد. یک دوش دیگر اینجا 2 دوش دیگر به دست میآید. باز هم استرایک در دست نجیب زادران خواهد بود. با وجودی که این تیم در شروع بازی 3 ویکت مهم خود را از دست داد و در این دیدار حدوداً 49 دات بال شده. با وجودی که 49 دات بال شده 157 دوش اینجا به دست آمده که میدل آردر تیم بوست که بسیار زحمت کشیده که این 157 دوش به دست آمده. 3 توپ باقی مانده و نجیب زادران مقابل نسیم منگل. او دلته بال لوبیږي د شپږ منډو لپاره. نجیب زادران هغه څه چې بوست ورته اړتیا لري ترسره کوي. یوه لوړه شپږیزه د لانګ آف باونډرۍ د پاسه او له دې سره 9 شپږیزې یوازې په یوه نیمه ورځ به ورته ووایو صدیقي صاحب ځکه چې 3مه لوبه ده 4مه لوبه به نن ترسره کیږي او یوازې په 15 پاڼیو کې د 9 شپږیزو تر سره کول نو دا د چټکې توپوهنې او د توپوهونکو په اړتیا باندې دلالت کوي. در این بازی هم ما حدوداً 11 دوش دیدیم که 5 ششیره نجیب زادران به دست آورده و اینجا یک 2 دوش دیگر هم به طرف آن ساید به دست می آید. اور آخر توسط نجیب زادران تقریبا مکمل بازی میشه. 5 توپ بازی کرده 1 توپ دیگر هم بازی میکنه. دوش های تیم بوست خیلی عالی در این میدان. شما اگر از 150 دوش بیشتر بسازید سبب پیروزی تیمتان میشین. اینجا نسیم منگل که یک بازیکن بسیار با تجربه سنگین تمام شده در 3.5 اوری که بازیکن پرتاب کرده 40 دوش داده 1 ویکت به دست آورده و تقابل توپ اخیر میان نسیم منگل و نجیب زادران ما شما میبینیم. وروستی توپ او دلته ډیره ښه توپ اچونه ښه بیرته راګرځېدنه د نسیم منګل لوري له شپږیزې وروسته 2 توپونه ښه ترسره شول. یوازې 3 منډې پکې رالې. په دې سره 20 اورونه پای ته ورسېدل. بوس لوبډلې 166 منډې ترسره کړي. 160 منډې هدف دی د mis-e-Ainak لوبډلې لپاره. دوی اووه لوبغاړي له لاسه ورکړل او د دغه پاڼۍ 50 ډاټ توپونه یعنې تقریبا شاوخوا 9 اورونه دوی پرته له کومې منډې لوبولې دي خو په پاتې 11 اورونو شاوخوا کې دوی 166 منډې جوړې کړې. اسکورکارد بازی را میبینیم. فیصل خان 13 دوش ساخت. نومانشاه 7 دوش ساخت. محب الله امراض در 4 توپ 1 دوش ساخت. جاوید سلیمان
جاوید سلیمان خیل در 17 توپ 21 دوشتاق، عزیز میاخیل در وسط بازی 37 توپ در 26 توپ 37 مهم دیگر ساخت. بزرگترین بازی را در این بازی نجیب الله زدران به دست آورد که در 38 توپ 61 دوشت خیلی مهم ساخت. صابر حنیف هم 2 دوشتاق، حمزه در 6 توپ 9 دوشتاق و عبدالله ترخیل در اخیر بازی آمد در 4 توپ 6 دوشت خیلی خوب ساخت. همداسې د ډیره ډیسپلین توپچونه د مس عینک لوبډلې توپچونکو ترسره کړې ده، ځکه چې یوازې 9 ډاټ توپونه ترسره کړي. نجات په څلورو کې 9 منډې 1 وکټ، وحید زادران ډیره ښه توپچونه په 4 اورونو کې 14 منډې 1 وکټ. یوازینی توپچونکی وحید زادران دی چې په ښې اکانومۍ سره توپچونه ترسره کړې ده. عبدالله محمدي په 4 کې 2 وکټې، نسیم منګل په 4 اورونو کې 40 منډې 1 وکټ او محمد یونس بیا په 4 اورونو کې 2 وکټ ترلاسه کړې او 9 منډې ورکړلې. نو په ټوله کې ښه توپچونه ترسره کړې وه مس عینک لوبډلې، خو د نجیب زادران دغه چټکې منډې د دې باعث شوې چې بوس لوبډله یو ښه هدف ته ورسوي. دا هم وروستی ملګرتیا ډېره د ستاینې وړ ده چې په 19 توپونو باندې 45 منډې د نجیب زادران او د عبدالله ترخیل ترمنځ له دې وړاندې د جاوید او د عزیز میاخیل ترمنځ د 44 منډو ملګرتیا ترسره شوې وه. مخکې ما د پارټنرشپ او د ملګرتیا په هغه کې د جاوید منډې حساب کړی وي چې 21 منډې ملګرتیا، خو نه 44 منډې ملګرتیا ترسره کړې وه. نو دغه ډول په شلوریزه فارمیټ کې لنډې ملګرتیاوې د دې هدف د دې باعث ګرځي چې وروستیو کې یو ښه هدف د مقابل لوبډلې لپاره وټاکل شي. سهاک زمانی که نجیب زادران وارد میدان شد خیلی آهسته توپزنی کرد، صبر کرد و در اخیر هیتینگ خیلی خوب انجام داد که این تیم در 3 اوور اخیر حدوداً 45 دوش به دست آورده بود. همداسې د یو سینیر او تجربه لرونکي لوبغاړي ځانګړنه همدا یي چې باید او بیا په مشرۍ او په لیډرشپ کې چې خپله مخکې شي، پریشر هینډل کړي، تر څو هغه تجربه لرونکي توپچونکي چې د مقابلې لوبډلې دي. دا د لومړۍ پاڼۍ هغه ځلېدلي لوبغاړي دي چې نجیب زادران په 18 توپونو 21 منډې ناسوځېدلی پاتې شو. عزیز میاخیل په 14 توپونو 19 یوه ښه ملګرتیا یې لرله. عبدالله محمدي په 4 اورونو کې 22 منډې ورکړې، 2 وکټې ترلاسه کړې. یونس هم په 4 کې 9 2 وکټې ترلاسه کړلې. دلته 11 شپږیزې ترلاسه شوی د بوست لوبډلې لوري. در 20 اوور 167 دوش در ورزشگاه کرکت قندوز که در فصل گذشته در جام واخان در این ورزشگاه بیشترین دوش حدوداً 176 دوش بود. یعنی تیم بوست برای تیم مثل عینک یک دوش خیلی مناسب اینجا هدف داده. اگر تیم مثل عینک میخواهد که بازی را پیروز شود باید در شروع وکت های خود را از دست نده و در روز قبل برای تیم مثل عینک که هر دو تیم در بازی گذشته تیم های اسپینغر و تیم آمور را شکست دادند، در او بازی محبوب تسکین ویکت کیپر تیم مثل عینک سبب پیروزی تیم شده بود. ایمل شاهین هم در او بازی خیلی خوب درخشیده بود. در این بازی اما نگاه ها به اجازه امزه محبوب تسکین و احمل شاهین خواهد بود که این بازیکنان در بیتینگ بدرخشن و تیم مثل عینک را پیروز بسازن. همداسې د خالد تڼیوال هم د هېرېدو نه دی د مس عینک په لوبډله کې. دوی هم پیاوړي توپوهونکي له ځان سره لري. ضیاءالدین شریفي، اصغر اتل، احمل شاهین، محبوب تسکین، محمد یونس هغه لوبغاړي د اجازه مدزي لوبډل مشر په ګډون چې ښه توپوهنه به ترسره کړي. خو په مقابل کې د عبدالله ترخیل، نصرت نورستاني، زیت الله شاهین، اجاز الحق د تیرې ورځې د ځلېدلي لوبغاړي او د لوبې د غوره لوبغاړي اجاز الحق نورزي نومونه د هېرېدو نه دي. د دوی په مقابل کې دغه توپوهونکي نو یوه ښه لوبه جوړولی شي، د نندارې لوبه به وي او کوشش به کوي مس عینک لوبډله چې هغه د بریاو لړۍ دوامداره وساتي او دغه لوبه کې هم بریا ترلاسه کړي. نو نادرزی صاحب په ګراوند کې دی، هغه به فلش انټرویو لري، له لوبغاړو سره ورګرځو. نادرزی صاحب ته او بیا د دویمې پاڼۍ کمنټرۍ ته راګرځو.
ډیره زیاته مننه ساحق صاحب چې لیدونکو سمه په لوبه تبصره کوله. واقعا چې ډیره په زړه پورې خوندوره سیالي ترسره شوله چې تاسو وکړه ټاس په نن سیالۍ کې د مس-e-Ainak لوبډلې وګټه، خپله یې د بالینګ پرېکړه وکړله. واقعا په زړه پورې توپوهنه د نجیب لړخه ورسره په څنګ کې عزیز میاخیل لړخه ترسره شو چې ټوټال 160 منډو هدف یې وټاکه. عزیز ستړي مه شئ، په خیر هرکلی درته په خپرونه کې راتګ سره مو ماشاءالله یو ځل بیا خپل ځان ښه ثابت کړ، ښه لوبه مو ترسره کړله، د نجیب سره ملګرتیا وکړله، ستاسو څو وکټې په لومړیو کې د لاسه ورکړې وې. میدان ته چې راښکته شوې کوم پلان ستراتیژۍ سره راغله چې نن مو بیا هم په زړه پورې توپوهنه ترسره کړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم او سلامونه نیکې هیلې. ډېره زیاته مننه. که څه هم په لومړیو کې زمونږ وکټې ډېرې زر زر لاړې، نو هماغه ما ته د کپټن او د کوچز لخوا دا پلان راکول څه چې ته په وکټه لږ سټی وکړه انشاءالله رنز راځي، نو هماغه اوس ما په وکټه سټی وکړه، الله پاک رنز راوړه. واقعا ډېر ښه شاټونه یې ترسره کړل. فکر کوم چې وکټ کې د توپ اچوونکو سره هغومره مدد منئ، بیټرانو سره پکې څه ښکارېده مدد و؟ او که څه هم وکټ لږ بیټینګ تم سپورټ او بالینګ تم وه، خو هماغه چې ما لږ سټی وکړه نو وکټه مې لږ ریډ کړه، هماغه چې رنز راغله. د افغانستان په انډر 19 19 کلن لوبډله کې مو کتلې، ډېر ښه ولوبېدلې، هغه ځای کې د تجربه هم لږ ترلاسه کړله. بیا چې کله دغسې انټرنیشنل لیول باندې ته د یو هېواد نمایندګي کوې او بېرته راځې خپل هېواد د داخلي کرکټ ته، دغه لیول کرکټ او دغسې لیول کرکټ چې داخلي کرکټ کې ته په نیشنل شل ورځې سیالیو کې لوبېږي، څه توپیر فرق لري؟ که څه هم فرق لري، خو موږ سره انډر 19 کې ښه کوچز وو، رئیس حاجي نورعلي حاجي صاحب، نو هماغه دا کرکټ په دې فرق ده چې هغه بالران لږ ښه دي، دا بالران هم ښه دي، خو په نسبت دغسې نه دي لکه څنګه اکسپیرینس لري هغه بالران. یعنې ستاسې په نظر باندې چې هلته د یو هېواد په سطحه باندې توپ اچوونکي نمایندګي کوي او دلته د یو ریجن یو د زون نمایندګي کوي، څه ډول په ټوله کې که وګورو سیالۍ ډېرې خوندورې دي؟ شخصا ستاسې لپاره، ستاسې په څېر د ځوان لوبغاړو لپاره دغسې سیالۍ چې دغسې لوبې برابرېږي څومره ګټورې تمامېږي، ستاسې په د کرکټ په لوبه باندې، ستاسې په لوبېدنه باندې څومره مثبت تاثیر کولی شي؟ واقعا چې ډېر ښه تاثیر کوي، نو ما دې ته ډېره خواري کړې ده، نو زمونږ تر څو پورې چې راسم شپږیزې ته انشاءالله، نو د نوي ځوانانو دپاره ډېر ښه فرصت ده تر څو دې کې رنز وکړي او مخکې راسي. نجیب سره د په وکټ باندې سټی وکړه او دا لومړی ځل به فکر کوم چې ته د یو نیشنل ټیم پلیئر سره په ویشتن ځای باندې درېږي او د هغه ایکسپیرینس تجربه تا سره شریکېږي. کله چې دواړه سره ملګري شي توپوهنه کې، د نجیب مشوره او لارښوونه تا ته څه وه؟ نو هماغه ما ته ویلې چې هیډ سکې سیده کوه او لږ انشاءالله چې بال ته فوکس کوه، مطلب انشاءالله رنز راځي، هماغه اوس هماغه خبرې ما عملي کړې او رنز راغله. 160 ټارګېټ مو وټاکه، فکر کوئ چې دفاع بیا کړی شي؟ انشاءالله او موږ سره ښه بالران دي، عبدالله ترخیل ده، نصرت نورستاني ده، همداسې نور حمزه ده، انشاءالله بالران باندې باور لرم چې دفاع ونه کړي. په دې هیله باندې تاسو ښه چانس ښه بخت ولرئ. ډېره مننه. ډېره مننه. بالیدرونکو عزیز میاخیل د افغانستان د 19 کلونو د ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی او دلته بیا د بوست لوبډلې د میډل ارډر بیټر ده چې نن یې د خپلې لوبډلې په ګټه باندې په 26 توپونو باندې 30 منډه جوړه کړلې چې په توپوهنه کې 3 شپږیزې یوه څلوریزه هم شامل. واقعا د دغسې ځوانو لوبغاړو لپاره فرصتونه چې دوی خپل ځان ثابتوي په لوبېدنه کې او ډېر ښه لوبېږي، یعنې دا د ځوانو لوبغاړو لپاره یو بهترینه فرصت دی او خوشحاله بیا په دې چې په افغانستان کې دغسې د ښکته لیول څخه لوبغاړي راځي او په هماغه شان سره ډېر ښه لوبېږي. فرهاد اریان زما ګران همکار بیا هم راسره په خپرونه کې یو ځای شو. اریان صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلی، خپرونې ته هرکلی درته وایي. ډیره مننه نادر صاحب، تاسو ته هم ستړي مه شئ. ما درنو هیوادوالو تاسو هم ستړي مه شئ. نن د قندوز کرکټ نیشنل شل ورځو سیالیو کې درېیمه لوبه وه چې د بوست لوبډلې لومړی توپوهنه ترسره کړه او ترڅنګ یې مس-e-Ainak بیا بالینګ کو. لومړي معلومات خو تا ټول ورکړي دي چې څه تېر شوي په لومړي انینګز کې؟ نه، لومړي معلومات مې نه دي ورکړي، فقط دومره مې ویل چې عزیز میاخیل څومره رنز ورکړه. څنګه وه لوبه، خوند یې ترې واخیسته؟ رښتیا هم چې د بوست لوبډلې لوبډلمشر سینیر لوبغاړی د افغانستان د ملي ټیم چې اوس مهال د لوبډلې سره نه دی، نن ډېرې ښه توپوهنه ترسره کړه. ترڅنګ یې ورسره بیا ځوان لوبغاړی میاخیل هم ښه ولوبېده او ډېره ښه لوبه یې ترسره کړه. واقعا بې له شکه په زړه پورې لوبېدنه و. نجیب لړخه شپږیزې ترسره کړې، یوه څلوریزه، او که ټوله کې موږ ګورو اریان صاحب ویشتن ځای باندې که خبرې کوو د بیټینګ سره لږ سپورټ او مدد پکې ښکاري او دغه څه کېدلی شي یو ښه هدف او ټارګېټ ټاکي او دلته بیا ښه لوبېدنه ترسره کوي. بالکل د مس-e-Ainak لوبډلې لوبغاړي اوپنر خالد تړیوال او ترڅنګ یې اصغر اتل هم میدان ته داخل شوي. ورزو د کمنټري باکس په لور زموږ ګران همکاران هم په کمنټري باکس کې دي. بله، د سیالۍ نه خوند واخلئ، ځو میدان ته.
وبګورو چې دغه دواړه لوبغاړي څه ډول لوبه ترسره کوي. وړاندې بوست لپاره نجیب زدران ډیره بهترینه لوبه وکوله، انجري تیره کړې وه، هغې نه وروسته ډېر ښه راستون شو. سټرایک ته مخامخ توپ وهونکی خالد تڼیوال په سټرایک باندې ښکاري. ما سره زما د څانګ همکار سحاق صاحب هم را سره دی. سحاق صاحب ډېر په خیر راغلی، ستړي مه شئ. ډېره زیاته مننه تسل صاحب، تاسو ته هم ښه راغلاست. دواړه لوبډلې ډګر ته راغلې د سیالۍ او لوبډل مشر نجیب زادران د خپل لومړي اور توپ اچوونکي عبدالله ترخیل سره په خبرو اترو بوخت دی. دوی به هم پلان او ستراتیژي لري د دغه 160 منډو هدف لپاره. د ای انجام امید وطن ملي شلوریزو سوپر کولا سیالیو د درېیمې لوبې پچه مس-e-Ainak ګټلې وه او د توپ اچونې پرېکړه یې کړې وه. بوس د نجیب زادران د 160 ناسوځېدلو او چټکو منډو پر مټ 160 منډې ترسره کړلې او د 160 منډو هدف یې وټاکه. د مس-e-Ainak لوبډلې د توپ وهونکو ته په کتو دغه هدف مناسب دی او دوی که چېرته له ځیرکتیا کار واخلي نو دومره سخت هدف نه دی، خو په مقابل کې د بوست لوبډلې توپ اچوونکو ته که وګورو نو یوه ښه مقابله به وي. ټف ټایم به ورکوي ضرور د مس-e-Ainak لوبډلې ته. د دوی سوکه توپ اچونه، د دوی چټکه توپ اچونه هغه څه دي چې د یوې شلوریزې لوبې هغه ټولې اړتیاوې چې یوه لوبډله لري هغه دواړه لوبډلې له ځان سره لري. محبوب تسکین، اجاز احمدزی، ضیاءالدین شریفي، خالد تڼیوال، اصغر اتل، ایمل شاهین، هغه نومونه چې مس-e-Ainak لوبډله به ضرور ورته هیلې لري. بل لور ته اجاز الحق نورزی د تیرې ورځې د بوس لپاره د سیالۍ غوره لوبغاړی او همدا ډول عبدالله ترخیل او نورستانۍ چې بوس به ورته هیلې لري. له شک پرته تېره ورځ هم نن که لومړی انینګز ته وګورو، په لومړي انینګز کې د بوست لوبډلې لومړیو توپ وهونکو ښه لوبه ونه کوله، ژر ژر یې وکټ یې له لاسه ورکړې. هغې نه وروسته کله چې ډېره ښه همغږي وه، ډېره ښه ملګرتیا وه، دلته لوبه هم پلی شوه. دلته لومړی بال سیده د وکټ کیپر تر ګوتو رسیږي. دوی لومړیو کې کله چې لوبه پیل کړه ژر ژر یې وکټ یې له لاسه ورکولې. هغې نه وروسته نجیب ډېره ښه لوبه وکوله، ورسره لوبغاړي چې راتلل ډېر ښه په وکټ پاتې کړل او مس-e-Ainak لوبډلې هم تېره ورځ لومړیو کې خپلې وکټې ژر ژر له لاسه ورکړې. هغې نه وروسته کرامت او همداشان د محبوب تسکین ترمنځ ډېره عالي ملګرتیا وشوه او هغې نه وروسته بیا ایمل شاهین ډېره په زړه پورې او چټکه لوبه وکوله، د خپل لوبډلې په ګټه وتوانېده چې لوبډله تر بریا ورسوي. دلته بهترینه بال د عبدالله له لوري بیا هم دوه پرله پسې ښکلي توپونه د ترخې له لوري له یو سلیپ سره توپ اچونه ترسره کوي. ډیپ سکویر لیک او تړمن دوه فیلډران له سرکله د باندې دي او شارټ فاین لیک میډان او میډاف کور پوینټ دغه فیلډران دي چې په سرکل کې دي او شارټ پچ توپ بال لوبیږي آن سایډ ته او لومړی منډه د دوهمې پاڼۍ اصغر ترلاسه کړه. له شک پرته که وګورو په ټاپ آرډر کې دوی لپاره ضیاءالدین، همداشان خالد تڼیوال، اصغر اتل، همداشان ایمل که وګورو ډېر عالي لوبغاړي دوی سره شته. الراونډرانو کې اجاز احمدزی، همداشان محبوب وکټ کیپر بیټسمین دوی سره، یونس زادران دوی سره شته د الراونډر په توګه باندې. ډېر ښه لوبغاړي او ډېر ښه بیټینګ لاین لري. د مس-e-Ainak لوبډله هم د دوی لوبه که وګورو او تېره ورځ هم ډېره ښه لوبه ترسره کړه او دلته مهمه خبره دا ده چې دواړه بریالی لوبډلې دي. تېره ورځ دواړو لوبډلو بریاوې ترلاسه کړي دي. نو نن ورځ هم به یو د بل په وړاندې لوبیږي. عبدالله بیا هم ډېر بهترینه بال ترسره کړ، چټکه منډه غواړي ترلاسه کیږي. که د عبدالله تراخیل په بالینګ باندې وغږیږو، د بالینګ ډېر ښه سټایل لري. د رناپ که تاسې وګورئ، آوټ سوینګ ان سوینګ بالونه وګورئ، لاسیت ملنګه پاتیرانه غیر ته ورته د بالینګ سټایل لري او توپ اچونه یې ډېره په زړه پورې ده. همداسې ده کله چې په اکشن باندې خبره کیږي او شلوریزه فارمیټ وي نو هندی جسپرټ بمرا به هم میډان ډګر ساتونکی او میډاف
ترخیل بیا هم د اصغر اتل پر وړاندې او لین و لین سره هغه څه چې باید په لومړی سر کې چټک توپ اچوونکی چې کومې ځانګړنې باید ولري نو دغه 15 لوبډلې چې د ای انجام امید وطن ملي شل اوریزو سوپر ګولا سیالیو کې ټولې ګډونوالې لوبډلې د دغه ډول توپ اچوونکو او توپ وهونکو څخه برخمنې لوبډلې دي او دا هغه څه دي چې سیالیو ته ښکلا ورکولی شي. عبدالله لوري به وروستی بال ترسره کیږي. عبدالله تراخیل یو ځل بیا هم دغه بال لوبیږي په شارټ میډ وکټ کې فیلډر شتون لري د منډې چانس نه ورکوي. لومړی اور د لوبې پای ته رسیږي. 2 منډې ترلاسه کړي دي د میس-e-Ainak لوبډلې. عبدالله تراخیل ډېره په زړه پورې توپ اچونه ترسره کړه. که وګورو په دغه سیالیو کې ځوان لوبغاړي 13 ورځ سیالیو کې هم که موږ ولیدل او نن لوبه کې هم ډېر ښه ثابت شول او تر ټولو ښه خبر د نجیب ښه راستنېدنه ده، ښه راتګ دی. اجاز احمدزی لوبډل مشر، ضیاءالدین همداشان خالد تڼیوال، اصغر اتل ایمل شین، همداشان کرامت الله محبوب تسکین وکټ کیپر، همداشان د دوی سره نور لوبغاړي محمد یونس زدران، همداشان عبدالله وحید زدران شتون لري. همداشان وبګورو چې دغه دواړه لوبغاړي تر کومه حده ملګرتیا کولی شي او راتلونکي توپ وهونکي په منځنۍ برخه کې همداشان وروستیو کې سره ول لوبه ترسره کوي. خو میس-e-Ainak لوبډله بیا هم یادونه کوو پوره د بیټینګ لاین لري. نورستانه د بالینګ په موخه راغی، 2 اورونه 13 ورځ ترسره کړي، وکټ یې هم ترلاسه کړې وه. نصرت نورستانه د خالد پر وړاندې خالد څومره بهترینه شاټ ترسره کوي. بالکل د کور فیلډر هڅه وکړه چې بال رامنه کړي، خو بال د 4 منډو لپاره لوبیږي. ډېر ښه ټایمنګ، ډېر ښه پلیسمنټ. ویلي ده چې فیلډر نشته دی په ډیپ کې او د سرکل فیلډر هڅه وکړه خو پاتې راغی. کله چې په ذهن او فکر سره لوبه کیږي نو بیا د میدان هر اړخ کتل کیږي او ځان لپاره خالیګا ګوري بیټسمن چې څه ډول کوم ځای کې خالیګا ده او هغې نه استفاده کوي. خو دا ځل ډېر بهترینه بال نورستاني په اړه به ووایو، دی د 19 کلونو په لوبډله کې هم ډېر ښه ثابت شو، ډېره ښه توپ اچونه یې ترسره کړه. خو خالد تڼیوال په اړه به هم ووایو چې دی هم په کورني کرکټ کې ډېر ښه ځلېدلی. د سلیزې د 50 سیزې موږ لیدلي دي، د پارټنرشپ ملګرتیا مو لیدلې ده، د هغه رننګ بټوین د وکټ موږ لیدلی ډېر عالي دی. او په شپږي دقیقه یادونه وکړو دته په همدې غوره توپ وهنه باندې بیټونه هم ډالۍ شوي وو د رحمان الله ګربز او محمد نبي ساحل له لورې. او نن تمه کیږي له دغه څخه چې د خپل لوبډلې په ګټه ښه لوبه وکوي، ځکه 13 ورځ ښه ثابت نه شو، خو نن تمه شته. نصرت ډېر ښه بیرته راګرځېدلی له 4 ورځې وروسته او تغییراتو سره بېلابېل ویریشن سره توپ اچونه ترسره کوي او دواړو لورو ته داسې توپ وهونکي او توپ اچوونکي شته. دواړه لوبډلې د امپیکټ هغه کم رولز چې دي په هغې کې هم کور ګرافیک کې تاسې هغه فیلډران لیدلی شئ چې په بېلابېلو پوزیشنونو باندې دي او دلته ډېره غوره توپ اچونه ده. نصرت له لوري کوشش کوي چې شارټ لاین کې توپونه ترسره کړي، بیکورډ پوینټ کور هغه ډګر ساتونکي دي چې د نجیب زادران لوري سیټ اپ شوی دی. بیا هم ډیره ښه توپ اچونه جریان لري د نورستاني لوري. د ده په اړه هم که وغږیږو د بالینګ هغه کد که د وګورو د پاس بالر لپاره چې کوم کد په کار دی اړتیاوې هغه کد د نوموړي سره دی. همداشان د ده که رناپ وګورو ډېر ښکلی رناپ هم لري. همداشان آوټ سوینګ ان سوینګ بالونه که د وګورو چینج بالونه مختلف بالونه د سره شته دي او تر دې وخته په ډېر ښه فکر سره د لوبه کړې ده. که څه هم ځوان دی، ځوان حسی ده، خو فکر او ذهن یې ډېر ښه جوړ دی. بیا هم دغه بال لوبیږي، د منډې چانس نشته. د لوبې لپاره هم فټنس هم ذهنن جوړېدل دا ډېر زیات مهم او اړین دي. او دغه ځوان لوبغاړي چې تر دې ځایه رسېدلي دي، خواري یې کړې ده، محنت یې ویستلی دی او لا به هم مخکې ځي، تمه شته، هیله شته. او بله مهمه خبر دا ده چې له دې ځایه
کوم لوبغاړي چې پرفارمنس کوي هغه به شپږیزې ته ځي. نو د هغې لپاره به هم دوی کوشش کوي چې د نورو نیشنل ټیم لوبغاړو سره په خوا کې ولوبېږي او نورې هم تجربې زیات شي. بیا هم دغه بال لوبېږي د منډې چانس نشته. پوینټ کې فیلډر دی او ډېر په دقت سره زیرکتیا سره توپ اچونه نصرت تر سره کوي. 2 اورونه پای ته ورسېدل. مس-e-Ainak 6 منډې لري. څه ډول چې بوست لوبډلې پیل کړی او دغه ډول د دوی پیل هم سلو دی خو وروستیو کې نجیب زدران ښه توپوهنه تر سره کړه. او به ګورو دوی د امپاکټ اپشن هم له ځان سره لري. ممکن زما له نظره کرامت دوی په امپاکټ کې وکاروي چې تېره ورځ هم یو څو ډېر ښه شاټونه نندارې ته وړاندې کړل. دا همغه 11 کسیز نوملړ دی چې اجاز احمدزی، اصغر اتل، خالد ترنیوال، ضیاءالدین شریفی، امل شاهین، محبوب تسکین، محمد یونس، عبدالله محمدی، وحید زادران، نجات مسعود، نسیم منگل. وحید زادران هغه سره چې نن سیالۍ کې ډېره ښه توپ اچونه تر سره کړه. عبدالله تراخیل یو ځل بیا هم د بال لپاره انتخاب شوی. خو دا ځل د شاټ هڅه کېږي. فیلډر شتون لري او په سرکل کې دننه دغه ویکټ ترلاسه کړه عبدالله تراخیل. پرله پسې اصغر اتل پاتې راځي. دوهمه سیالۍ ده او تېره سیالۍ کې هم دغسې په ټاپ پیچ کې خپله ویکټ له لاسه ورکړې وه او دلته هم په میډ آن کې یو اسانه کیچ ډګر ساتونکي ونیو او په دې سره اصغر اتل د 6 توپونو وروسته یوه منډه تر سره کړه او خپله ویکټ یې له لاسه ورکړه. او فیصل شینوزاده هغه لوبغاړی چې دغه کیچ یې ترلاسه کړ یو ښه پیل د بوست د لوبډلې له لوري د mis-e-Ainak پر وړاندې. د نجیب لوبډل مشري هم د سایلو ده ځکه بیا هم له دغه اینډ څخه د عبدالله تراخیل انتخابول استعمالول په بالینګ کې ډېر ښه او ډېر ښه ثابت شول. تېره ورځ هم د لوبډل مشرۍ کې ډېره ښه توپ اچونه تر سره شوه. څه چې لوبډل مشر له عبدالله تراخیل غواړي، څه چې روزونکی له ده غواړي او څه چې لوبډله له ده غواړي او څه چې هغه کوم څه چې د په اکاډمۍ کې ترلاسه کړي دي، روزنه یې ترلاسه کړې ده، کوم څه چې له ده غوښتل کېږي هغه یې نن بیا هم ترلاسه کړل. لاین او لین سره توپ اچونه، په ذهن فکر سره توپ اچونه، دا هغه څه دي چې دی وتوانېد د یوه مهمه ویکټ په دې مهم وخت کې ترلاسه کړي. نو لا هم خپل بالینګ ته دوام ورکوي. همداسې د یادونې وړ ده چې د بوست لوبډلې د روزونکو په ډلګۍ کې د افغانستان د کرکټ د بنسټګرو له ډلې تاج ملک عالم شتون لري. واو څومره بهترینه توپ اچونه، چټکتیا سره هغه څه چې د افغانستان کرکټ ورته اړتیا لري، چټکه توپ اچونه او د یو سلیپ سره توپ اچونه تر سره کوي. د تړمین او د فاینلیک فیلډران یوازې د سرکل نه بهر دي او نور په سرکل کې دي. بیا هم نجیب زدران په ډګر ساتنه کې تغییر راولي. د ډیپ فاینلیک فیلډر یې ډیپ سکویر لیګ ته او همدا ډول د شارټ میډ وکټ فیلډر یې د سلیپ لپاره 2 سلیپو سره دا ځل توپ اچونه تر سره کوي. عبدالله تراخیل دویم سلیپ هم زیات که د شارټ میډ وکټ فیلډر یې د دویم سلیپ په توګه باندې ضیاء شریفی ته انتخاب کړ. بیا هم په ډېر ښه ځای کې دغه بال تر سره کړ، د منډې چانس نه ورکوي. د نجیب له لوري بار بار نوموړي ته مشوره ورکول کیږي او د سینیر لوبغاړو شتون له ځوان لوبغاړو سره ډېر زیات مهم او اړین دی. او څه چې ځوان لوبغاړو ته پکار دي د سینیر لوبغاړو څخه کومې تجربې چې دوی اخیستې دي په دغه روانو سیالیو کې، همغه رقم ته بالینګ دوی تر سره کړی دی، همغسې دوی مخکې تللي دي او بریالي هم دي. عبدالله تراخیل تاسې وګورئ څومره عالي توپ اچونه کړې دی. 1.3 اورونو کې د یوازې 2 منډې ورکړي دي او په وکټ اخیستو باندې هم بریالی شوی دی. او که دغسې بالونه ډاټس کېږي مس کوي نو دلته یو څه مخکې بال تر سره کړ وایډ اعلاني کې د لوبسار له لوري. همداسې ده که وګورو د نجیب الله زدران لوبډل مشرۍ ته هر بال ته دا پلان جوړوي، ډګر ساتنه کې تغییر راولي. تیر بال د 2 سلیپونو سره، دا توپ د یو سلیپ سره، کوم پلان چې توپ اچونکی د ده لري هغه یو بل سره شریکوي او د همغې مطابق باندې ډګر ساتنه انتخابیږي. نو د ډیپ سکویر لیګ فیلډر بیرته ډیپ فاین لیګ ته لاړ، اما تړمین فیلډر په خپل ځای باندې دی او د دویم سلیپ فیلډر په شارټ میډ وکټ کې شتون لري. ضیاءالدین شریفی مخه کوي د عبدالله تراخیل او بال لوبیږي او فاین لیګ کې فیلډر شته او یوه منډه جوړي.
بالکل که تاسو وګورئ د فاین لیګ کې د ځان لپاره فیلډر ډیپ کړی و د ده لپاره کله چې د فیلډینګ مطابق توپاچونه ترسره کیږي نو نتیجه به هم ډیره ښه او مثبته وي ځکه تاسو ولیدل هغلته چې شاټ ترلاسه شو یوازې یوه منډه ترلاسه کیږي نو کله چې د فیلډینګ مطابق توپاچونه وي حتما د منډو راتګ به ستونزمن وي خو دوی دواړه به هم هڅه کوي چې ملګرتیا وکوي ځکه یوه مهمه وکټ دوی له لاسه ورکړي د ډبل سنګل منډې به ترلاسه کوي لوز بالونه به استفاده کوي کله چې د ښه بال احترام وشي نو منډې راتګ بیا اسانه دی او ډیره ښه توپ اچونه که څه هم د غټ شاټ اراده وه د خالد تڼیوال خو دلته د مس-e-Ainak د لوبډلې په څیر د بوس لوبډله هم د بالونو په مسکېدا باندې بوخته ده مس-e-Ainak لوبډلې 50 توپونه په لومړۍ پاڼۍ کې مس کړي ول او دوی تر دم غړۍ باندې د 14 توپونو په شاوخوا کې دوی توپونه مس کړي دي او د خالد تڼیوال درېدل په وکټ باندې او وروستیو کې د فینش دپاره د ایمل شاهین شتون هغه څه دي چې هیلې ورکولی شي مس-e-Ainak لوبډلې ته خو د اجاز نورزي شتون د بوس لوبډلې لپاره اړین دی بیا هم دغه بال لوبیږي فیلډر ځان رسوي یوه منډه د دویمې چټکې منډې لپاره هڅه کیږي دویمه منډه هم په اسانۍ سره ترلاسه کړه دلته د لوبې دریم اور هم پای ته رسیږي مس-e-Ainak لوبډلې لاس منډې ترلاسه کړي دي یو لوبغاړی دوی له لاسه ورکړی هغه هم اصغر اتل و چې د عبدالله له لورې په کیچ آوټ سره فیصل کیچ ترلاسه کړی و دغه لوبه پای ته ورسېده تر دم غړۍ یوازې یوه څلوریزه ترلاسه شوې ده هغه هم د خالد له لوري نصرت نورستاني په توپ باندې خو بیرته راتګ کړی و نصرت او وروستي توپونه ډېر ښه ترسره کړی یو ځل بیا د دریم اور د توپ اچونې لپاره نصرت نورستاني انتخاب شوی دی تېره ورځ موږ په دواړو سیالیو کې ولیدل چې لوبډل مشرانو د لومړي اور نه وروسته به سوکه توپ اچوونکی راوسته که روح العرب او که ترڅنګ وحید زادران تېره ورځ اجاز احمدزي په دوهم اور توپ اچونې لپاره انتخاب کړ خو نجیب زادران یوازې همغه خپل چټک توپ اچوونکي دوامداره ساتي تر څو توپ اچونه ترسره کړي دلته د شاټ هڅه کیږي فیلډر هڅه کوي خو ناکامه هڅه او نتیجه کې هم 4 منډې ترلاسه کیږي خالیګاه پیدا کړه د ځان لپاره او دغه بالې له باونډرۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره ولېږه بهترینه بال شارټ سلیکشن و د ضیاءالدین شریفي له لوري نه ویې لیدل چې فیلډر ډیپ سکویر لیګ کې ولاړ دی او ډیپ میډ وکټ خالی دی او د ټایمینګ او پلیسمنټ په نتیجه کې سلوریزه راغله او دومره سلوریزه و د مس-e-Ainak د لوبډلې له لوري وروسته به نور شاټونه هم لګیږي خو نصرت په لومړي توپ باندې 4 منډې ورکړي یو ځل بیا هم دلته د شاټ هڅه کیږي خو دا ځل دوکه ورکړه او اسانه کیچ ترلاسه کیږي مهمه وکټ ضیاءالدین شریفي هم رخصتیږي د نصرت نورستاني له لورې څومره ښه بال څومره ښه راتګ ذهن فکر سوچ سره تاسې وګورئ تکرار د صحنې چې دغه بال څومره په ښه ځای کې ترسره کړ 15 بالونو 15 منډې ترلاسه کړي وګورئ یو څه مخکې پیش کړ دغه بال هوا ته پورته شو سرکل کې دننه فیلډر اسانه کیچ ترلاسه کړ حمزه و چې کیچ ترلاسه کړ د بیټ په وروستنۍ حصه باندې دغه بال ولګېد صحیح میډل نه شو که چېرته صحیح میډل شوی وی او د بیټ په منځني ځای باندې بال لګېدلی وی خو هغه څه چې د تجربو لرونکی دی نورستاني ترسره کړ او وکټ یې ترلاسه کړه مس-e-Ainak په ستونزو کې خو د دوی بیټینګ ته په کتو باندې هر توپ وهونکی چې راځي نو هغه لیدونکي چې لوبه په تلویزیون باندې ګوري د انجام امید وطن ملي شل اوریزو سپر کولا سیالیو لیدونکي دي هغوی به ضرور هیلې ژوندۍ ساتي خو بل لور ته لا هم د بوس لوبډلې د چټکو توپ اچوونکو هغه حمله جاري ده د مس-e-Ainak په توپ وهونکو باندې د دوی سوکه توپ اچوونکي لا هم شته د 19 کلونو ملي لوبډلې لوبډل مشر محبوب تسکین د توپ وهنې لپاره راغی محبوب تسکین هم
تېره ورځ سیالۍ کې د خپل لوبډلې په ګټه ډېر ښه بیټینګ ترسره کړ، فشار یې لوبډلې ایسته کړ، خو دا ځل په لیګ سټمپ باندې بال ترسره کېږي، وایډ اعلانېږي د لوبڅار له لوري. د تېره ورځ هم د خپل لوبډلې لپاره ډېره ښه توپ وهنه ترسره کړه. کوم څه ته چې د دوی د لوبډلې اړتیا وه هغسې مخکې ولاړ، په ډبل او سنګل منډو سره د مخکې تګ وکړ، هغې نه وروسته لوزو بالونو استفاده کوله، 4 او 6 منډې راوسې. بیا کله چې دی په میدان پاتې شو، ایمل شاهین د سره راغی، د سلو آرامه لوبه کوله. ایمل شاهین هیټینګ پیل کړه او په نتیجه کې د مس-e-Ainak لوبډلې بریا ترلاسه کړې وه. خو نن به وګورو دی هم ځوان لوبغاړی دی. وړاندې هم یادونه وشوه په روانو دغه سیالیو کې د ملي ټیم، همداشان د بېلابېلو کټګوریو A ټیم 19، همداشان ډومېسټیک او کلب لیول، هغه لوبغاړي دلته شتون لري، یو بل سره مشورې شریکوي او ډېری لوبغاړي موږ ولیدل په ډېر کم وخت کې دوی تر دې سټیجه ځانونه راورسول، کلب لیول نه ګریډ 2 ته، هغې نه ګریډ 1 ته دغلته یې ځانونه رسول دي. او دا ځل په 2 فرمټونو کې ګریډ 1 ترسره شو، هم په 40 ورځ هم په 50 ورځ کې. 50 ورځ څخه به لیسټې ته او همداشان له دغه 40 ورځ څخه به دوی لار پیدا کوي د شپږیزې لپاره. نو دوی پوره هڅه کوشش به دا هم وي چې د شپږیزې لیګ لپاره دوی لار پیدا کړي، هغې دپاره به هم ډېره خواري کوي. خو دا ځوان لوبغاړي دي، باور پې شوی، باور پې کېږي او په خپلې خوارۍ سره تر دې ځایه رسېدلي دي. او لرې نه ده چې همدغه ځوان لوبغاړي به په شپږیزه کې هم ډېر لوبغاړي موږ وګورو او ډېری نوي لوبغاړي دي چې نن دلته موږ یې ګورو. دا ولې چې دوی خواري کړې ده، زحمت یې ویستلی دی او په فکر او ذهن سره یې لوبې کړي دي. همداسې د 5م توپ لوبېږي او دلته په ډیپ سکویر لیګ کې خو 2 منډې جوړېږي. د ډیپ میډ وکټ ډګر ساتونکي هغه هڅه د ستاینې ده چې ډیپ سکویر لیګ ته ځان راورسو او ښه ډګر ساتنه. نو په ټوله کې د مس-e-Ainak لوبډلې لپاره پارټنرشپ پکار دی، ملګرتیا پکار ده، تر څو هدف ته ځان ورسوي. 160 منډې هدف د دوی بیټینګ ته په کتو باندې اسانه دی، خو د بوست توپ اچونکو ته په کتو باندې یو څه ورته سختېدلی شي. وروستی توپ او دلته د رن آوټ خطره شته، خو دواړه توپ وهونکي خپلو ځایونو ته رسیږي. دلته ور هم پای ته رسیږي. 4 اور وروسته 19 منډې د 2 وکټو په تاوان مس-e-Ainak لوبډلې ترلاسه کړي دي. ریکوایر 9.25 ته لوړ شوی د دوی لپاره. 2 اورونو کې نورستاني 14 منډې ورکړي، 1 وکټ ترلاسه کړي ده. عبدالله هم په نن سیالۍ کې 1 وکټ ترلاسه کړي ده. دواړه چټک توپ اچوونکي نن توانېدلي دي د بوست لپاره چې د مس-e-Ainak لوبډلې 2 لوبغاړي له میدان رخصت کړي. همداسې د زموږ د وطن ډیره ښایسته سیمه جبل سراج ګورئ. د جبل سراج د سمنټو فابریکا د سمنټو تولید له لارې د هیواد د ساختماني اړتیاو په پوره کولو کې مهم رول لري. نو بېشکه هغه ودانۍ چې جوړیږي او غواړئ مستحکمې جوړې کړي، ځواکمنې جوړې کړي، نو له دغه سمنټو څخه استفاده وکړئ. امید وطن ملي 40 ورځه سوپر کولا سیالۍ اینډ جام او حمزه د توپ اچونې لپاره انتخاب شو. 5م اور به دغه توپ اچونکی ترسره کوي. بالنګ کې تغییر هم راغی. حمزه سټارټ اخیستی دی، دلته بال لوبېږي، خالیګا پیدا کوي او نتیجه کې هم څومره ښکلې څلوریزه کوم شاټ چې دی ترلاسه کولو کې ستونزه نه لري. خالد تڼیوال هغه شاټ ترلاسه کوي او نتیجه کې هم 4 منډې ترلاسه کیږي. بالکل کټ شاټ وی لیدل چې تړمن فیلډر په سرکل کې دی او د بال له چټکتیا څخه استفاده وکړه او په لومړي توپ باندې ښه راغلاست ویلې حمزه ته چې ښه راغلاست. 2مې لوبې ته ځکه 13 ورځ هم حمزه لوبه ترسره کړې وه، یوه ښه مقابله به وي د دغو توپ وهونکو او توپ اچوونکو. یو ځل بیا په هماغه ځي او هماغه شاټ او بال د 4 منډو لپاره له شک پرته بیا هم کټ کړ دغه بال او نتیجه کې 4 منډې ترلاسه کیږي. دلته د تھرډ مین فیلډر په سرکل کې دننه او نتیجه کې هم 4 منډې راغلي. خالد تڼیوال که په وکټ پاتې کیږي، ملګرتیا کوي له تسکین سره، نو د مس-e-Ainak لوبډلې لپاره به بریا ترلاسه کول ستونزمن نه وي. خو دلته د نجیب لوبډل مشري هم د سایلو د بار مشوره ورکوي بالر ته چې باید څه ډول
توپ اچونه ترسره کړي. خو خالد تڼیوال که وګورو روانه لوبه کې تر دې وخته ډېر ښه روان دی. مخکې 14 بالونو 18 منډې ترلاسه کړي دي. دا هم ځوان لوبغاړی دی خو دا ځل ډېر ښه راتګ، ډېر په زړه پورې بال لاین او لین سره. د خالد تڼیوال په اړه که ووایو د شارټ سلیکشن، رننګ بټوین د وکټ، همداشان انتخاب د شاټونو ډېر په زړه پورې او ډېر عالي دی. او ډبل او سنګل منډې ډېرې په ښکلي انداز او ډېرې ښې ترلاسه کوي او په ذهن سره لوبه کوي. خالیګاه د ځان لپاره ګوري وړاندې 2 څلوریزې ترلاسه کړي. هغې نه وروسته بال مس کېږي. همداسې د هغې څلوریزې وروسته نجیب مجبور شو چې تړ مین ته فیلډر بهر کړي او هماغه فیلډر چې تړ مین ته بهر دلته ډګر ساتنه کوي. خو 2 چټکې منډې جوړېږي. د زیرک لوبډل مشر ځانګړتیا هم دا ده چې که یو ځل یا 2 ځل غلطۍ ترسره کېږي، که هغه د توپ اچوونکي لخوا یا د ده له لوري، خو بیرته د ریکورۍ لپاره او د جبران لپاره باید پلان موجود وي. هماغه څه و چې د تړمین فیلډر یې بهر کړ او خپل توپ اچوونکي ته وویل چې په ډاډه زړه باندې توپ اچونه ترسره کوه. دلته ښه هڅه کړې وه. پنځم بال ترسره کېږي. بیا هم دلته د شاټ هڅه کېږي او نتیجه کې ګورو 4 منډې بیا هم ترلاسه کېږي. د خالد تڼیوال له لورې بله څلوریزه، 3 څلوریزې، یو څه قیمتي تمام شوی دغه اور د بوست لپاره او په ګټه دی د مس عینک لوبډلې تر دې وخته. که څه هم له 2 څلوریزو وروسته حمزه ډېره ښه توپ اچونه ترسره کړې وه. 2 توپونو باندې یوازې 2 منډې رالې. دغلته فیلډر هڅه کړې وه خو د بال چټکتیا ډېره تیزه وه. هغه د بال لوبونه د خالد تڼیوال د دې باعث شو چې ډګر ساتونکی نه توانیږي او بال د 4 منډو لپاره لوبیږي. وروستي 2 توپونه به د دایرې یا هم سرکل ترسره کېږي. دغه سرکل څخه په استفادې له 2 وکټو وروسته خالد او محبوب ښه توپوهنه روانه کړې ده. ښه بال و. بیا هم بال سیده د وکټ کیپر تر ګوتو رسیږي. د لوبې 5م اور هم پای ته رسیږي. 33 منډې ترلاسه کړي مس عینک لوبډلې. 2 لوبغاړي دوی له لاسه ورکړي دي. په کمنټري باکس کې غږونو کې هم بدلون دی. زموږ د انګلیسي د برخې 2 همکاران ګل حارث او همداشان معروف تاسو ته کمنټري کوي. Thank you very much, Mr. Tassel. And right now, 5 overs gone, 33 on the board for loss of 2 wickets. The second innings in progress, and this will be the last over of the power play. I say a very warm welcome. Along with me is Sadiq Maroof there. Maroof, what do you make of this right now? Thank you very much. 33 for 2 after 5 overs. They're going along really well. I think Khalid Taniwal holds the key for the chase. A very young, talented batsman. For the very first time, the spinner is introduced in this innings. Zatoon Shaheen, a very promising one there for Afghanistan's future. Wanted to go for a big one, couldn't connect it properly. Only a single is taken. I think they will not go for the second one. Great piece of fielding there, a diving save. The way actually Taniwal is going, it will be very easy for them to chase down this target of 167. Taskeen did a very marvelous job yesterday to chase down 172 yesterday. He's so calm and composed, Khalid Taniwal. At a very young age, it's a rare sight for any batsman so early on. Very well played. Cut away and found the gap. 4 more. Exactly what I was talking about. He's so calm. Picked it up very early and cut it away for 4 runs. Waited for the ball to come and then he cuts that down and scored a boundary. The perfect time to scoring the boundaries there, because this is the last over of the power play and they want to take the most advantage of this one. Another delivery this time. That's a lovely shot.
Great use of his feet, coming down off the crease and scored a biggie. Absolutely a marvelous hit for 6 runs. A 4 followed by a 6, a straight hit for 6. Fantastic shot by Khalid Tanewal. In the awareness that this is the last over of the power play, let's accelerate a little bit so that we can make it easier for ourselves. Good comeback. Chance of a run out there for the bowler. But when he was turning, collecting the ball and turning back, we took a time and missed an opportunity there. The required run rate is now 8.61. Very easy for the batting side to chase it down. Now! Another good delivery. Zaitullah himself went there and fielded the ball. End of the over, and with that the power play number 1 ends. 6 overs, 46 for 2. That was very expensive over with the help of number of the boundaries. They scored 17 runs of that over. Right now, if we talk about the power play highlights, see 2 wickets lost during that one. That was the first one. The ball was erected in the air. Simple catch. 46 for loss of 2. Some beautiful shots we have seen. Some beautiful cuts as well. Waited for the ball and cut that ball amazingly. Khalid Tanewal has held the key throughout the power play for the team as he has scored 35 of 22. Now another spinner is given the opportunity to bowl from the another end there, not the pavilion end. Right now, if we talk, these 2 players, 2 batters has established themselves quite well. And now there is no need to take any risk or any kind of, risky shots. You don't need to play that one. Very good delivery, good start. Ijaz Nuzai into the attack. Spin being introduced right after power play. Ijaz again, down the track. A very good shot. The fielder was there, just a bounce right in front of him. Otherwise, the intention was quite clear. He wanted to go for a big one, didn't connect it properly. They need Khalid Tanewal to go all the way through the innings, if possible. Yesterday, we saw Mahbub Khan play the anchor role. With him today is batting Khalid Tanewal, who is looking to score and play a few big shots, while Taskeen plays the anchor role and just rotates the strike at the moment. Actually, I have seen one very big positive point about the batting of Khalid Tanewal. He never and ever allows the bowler actually to dominate at him. He always tries to dominate the bowler, and that was the reason that he wanted to use his feet and wanted to go for a big shot. That was another good delivery, not allowing the batter to go for a big one. The initial movement or the trigger movement was really excellent by the batter, but the bowler saw him early and he bowled a very perfect delivery, not going to allow him to go for a big one. This time, a good shot, beating the fielder. Nobody is over there. One of the fielder actually ran quickly from the long off region to cut out that boundary. He looks so confident, does Khalid Tanewal, and that is what I like about him. The calmness, the composure, and the confidence at this young age. Very attacking and very aggressive player. I do remember the innings in Shpagiza when he scored 100, a marvelous 100, and became the 7th player to score 100 in Shpagiza. So with that dead ball, there's 50 on the board for loss of 2 after 7. (36 of 22). The current partnership between Mahbub Khan and Khalid Tanewal, with Tanewal being the aggressor. He's opened the innings, is still out there.
in Mis-e-Ainak will be hoping that he stays out there. He needs to carry his bat till the end to win the match for his side. They have already 2 points in the points table. That was a very good delivery, very well played as well, and just single is scored. No need to go for a risky second one. Another young prospect left arm off spinner introduced. 2 spinners from both ends are operating, and they are doing a very good job so far, even though Shaheen was a little expensive in his first over. But these 2 deliveries gave him a lot of courage and motivation as well to bowl in the same area. Khalid Thaniwal now. Oh, bowling, yaar, bowling. Very well bowled again. Keep dot, bache, keep dot. Support bakawu. If we talk about these matches, 5 matches, 3 matches played so far. That's the 3rd one. And that is another good delivery. This time right in the 4th and the 5th stump. Didn't allow the batter to go for a shot. He's so clever with his deliveries, is Shaheen. Well bowled again. Another dot ball. Good comeback after having gone for some runs in the first over. Yeah, 13 runs he conceded in his first over, and now only 1 single which was taken in the first ball. 4 consecutive dot balls. This will be the last ball. A proper delivery down his legs there. A single is taken, but still a very good over comes to an end. 52 on the board for loss of 2 after 8. A good comeback for Shaheen, having given 13 in the first over like you said. Now he gave away only 2. Talk about the points table. Bost Region right at the top with the 2 points. A very big victory, chasing the target of 171 yesterday. Mis-e-Ainak region 2 points as well, and then Bande Amir region don't have any point, and the rest of the team Amur region as well as Spingar region scoring 115 runs yesterday. They are at the bottom. The 2 teams standing first and second will qualify for the finals. This is really a good partnership. Khalid Thaniwal batting on 39 of 32. Deliveries with 5 fours and 1 6. One very big one and a towering one. Good rotation of the strike. Thaniwal needs to score a 50 here and needs to carry till the end. He has the ability to score the runs. A master class, a blaster kind of a player. Rotating his bat quite amazingly towards the leg side and score a run there. Required run rate is creeping up and it's catching up to that 10 over run on over mark. That's what they need to look at and try and do something about it early on rather than later on. Spot on, man, spot on. But nowadays in modern cricket, even 80 runs in the last 6 overs possible. If you have seen a number of the players, they try at level bust to score a lot of the runs at the end of the game. But you mentioned one very crucial and vital point, that there is no need to take the pressure at the end. If you can do something right in the start, you try to demolish the opposition there. That's what the spinners are doing a very great job. They are not allowing the batters to go or extend their shoulders for the big shots. The ball is in the air this time. The fielder was having a very good chance, but a great effort to save the boundary. Not the connection he would have wanted, but good fielding there to prevent it from going for the boundary. Outstanding captaincy by Najib Zadran, putting all of his experience there to take the advantage of that experience. Shuffling the bowlers in a very proper time, using the power play confidently, just giving only 46 runs but got 2 wickets there. This is the 9th over in progress. It will be the last delivery.
The spinners are doing an amazing job here. Another good delivery was right in the spot, in the money to finish the 9th over. 9 gone, 60 on the board for loss of 2. .59 on the board for the loss of 2 after 9 overs. Mis-e-Ainak are chasing 167. It seems as if they've slowed down. And this was exactly the point where Bost Region also slowed down. They had scored a lot more than what Mis-e-Ainak did in the power play region. Bost Region was 1 run ahead and 1 wicket down at the same time. But the runs matter, you know, because they were 60 for loss of 3 and here 59 for loss of 2. The spinners continues. He's bowling the 10th over of the innings. Shaheen. Oh, good bowling, Bachai. And that was a very good delivery, reading the movement of his feet quite amazingly, and he bowled a perfect delivery, not allow the batter again to go for the big shot. 27 dots so far in the innings. Good diving effort by Shaheen of his own bowling. Taskeen needs to help out Khalid at this stage. Yes, they are trying to build a partnership, but in doing so, you've got to remember that you've got to score and score consecutively. You've got to make sure that those runs are coming. I want to mention, Maruf, one very important thing, that the boundaries are dried up. Gone straight back to the bowler. What a wicket. This is the result of those dot balls, as we saw on the screen. 27 balls in the innings, inside only 10 overs, 9.3 overs to be exact, and you've already played 27 dot balls. This is exactly what's going to happen when that happens. And they lost the 3rd wicket in a very crucial time. Look at that ball. Almost a half tracker, and he played that ball straight back to the bowler. He's such a clever bowler, is Shaheen. Absolutely outstanding. Very impressive bowling performance so far. Look at that, Mahbub Taskeen. Yesterday he played a great knock, scored 64 of 50 balls there. Today he lost to his wicket early, scored 8 runs of 9 balls. 60 for 3. They lost their first wicket after scoring only 6 and then 14. And then that partnership between Mahbub and Khalid Taniwal, where Khalid Taniwal was the aggressor and the only one who scored bulk of the runs. We saw in the first innings where Najibullah Zadran took the responsibility upon himself and scored 61 of 38 delivery, helping them to 166 for 7, with Aziz Miakhel helping out 2, Javed with 21, Faisal scoring 13 only. We expected more from Faisal after seeing how he has played recently, especially in the Under-19 World Cup. And that was the fall of wickets. This was the first wicket. The ball was erected in there and taken a comfortable catch. Look at that shot. Deliberately he played that shot into the gap for a boundary. Another square cut. 2 boundaries in a row. And this time the diving fielder was actually beaten for a boundary. The boundaries were coming during that magnificent partnership between these 2 gentlemen, Khalid Taniwal and Mahbub Taskeen. But this was a very fantastic shot. Crossed the ropes for the maximum result, using his feet quite comfortably. But at the end, when they lost 2 wickets, they had a very good partnership, and that was the final wicket. Great catch was taken. Equation, runs required 107, balls remaining 6-3. Still they have 7 wickets in their hand, and that is not that much difficult job for them because they have already chased the target of 71 yesterday. Impact players introduction. Player in, Kiramatullah, and Nijat Masood is out.
Keramat was absolutely in a very good form yesterday. He scored a buck of runs. Bost will be looking to put on even more pressure after getting that wicket of Mahbub Khan, with Shaheen bowling really well after conceding 13 in the first over. He has come back to only concede 4 runs in his 10 deliveries. As expected, the spinners did the magic there, providing a very big wicket for Bost Region. The captain Najib Zadran must be happy with the performance of the spinners. They are doing a very good job. Najib must be happy. Oh, chance! A beautiful delivery was bowled. A perfect one. Fantastic bowling by young Shaheen. Not easy to come back after that first over that he had. Well bowled again. Only a single this time around though. With that, 10 overs gone, 63 for 3. And some changes in the com box there. One of my very best friend, Abdul Wakil Ashrati, is going to join you. Along with him is Ali Siddiqui. They will continue in one of the sweetest language of our country, Dari. بسم الله الرحمن الرحیم. تشکری میکنیم از همکارای ما که به زبان انگلیسی بازی را برای شما عزیزان گزارش کردن. در کنار ما جناب آقای اشرتی به زبان زیبای دری این بازی را با من یک جا برای شما عزیزان گزارش میکنن. تشکر صدیقی صاحب. وقت همه هموطنان و علاقمندان کرکت باز هم بخیر. البته بازی دلچسب شده میره، چیزی که خیلی مهم است به خاطر همه و خصوصا به خاطر علاقمندان کرکت. نجیب الله زدران بود که در اینینگز اول طبق توقع تماشاچیان که در گراوند موجود است بازی حمله‌آور و شجاعانه را به پیش برد، چیزی که توقع میرفت نجیب زدران. بعد از مدت سپری نمودن مدت زیاد نجیب پس دوباره در میدان آمده، زیبایی بازی کرکت را البته بیشتر ساخته و موجودیتش یقینا قابل ستایش و بازیش قابل تقدیر است. کرامت الله من حیث امپکت پلیر وارد میدان شده، یار تعویضی بازی است. در پهلوش خالد تنیوال، یکی از جمله جوانان که در عرصه بیتینگ استعداد بسیار بالا داره، در 42 توپ 45 دوش ساخته و بازی را برای تیم mis-e-Ainak پیش میبره. یک 6 دوش خیلی عالی توسط کرامت الله. چقدر شارت زیبا و قدرتمند، تایمینگ و پلیسمنت، چیزی که مهم و حیاتی است در انجام دادن و انتخاب شارت از طرف کرامت الله دیده می شود. و این هم در جریان اوور 11 کرامت الله است که درخشش بزرگ و حمله‌آور را از خود نشان می دهد. جناب حشرتی صاحب، کرامت الله در بازی قبلی تیم mis-e-Ainak در 33 توپ 43 دوش خیلی حیاتی برای تیم خود ساخته بود و یکی از ارکان پیروزی تیم mis-e-Ainak در بازی قبلی بود. در این بازی هم خیلی خوب آغاز کرده. در کل دلالت به ظرفیت و قوت فکریشان میکند. بازیکنی که تایم و وقت را به شکل درستش مدیریت میتواند بکند، چیزی که نه تنها به خاطر به دست آوردن هدف بزرگ مهم است، بلکه در کل صلاحیت بیشتر ایشان دیده شده در این دو بازی. بازیکن دیگر را با خود خوب مصروف می سازد و مسیر خوب را در کل تعیین کرده می تواند. این استعداد و لیاقت بازیکن‌های افغان است که در مسابقات داخلی از خود نشان می دهد و مسیر خوبی را کرکت بورد افغانستان برای جوانان موقع‌های زیاد را فراهم ساخته که ما دین روز همچنان بحث کردیم که این موقع بزرگ است به خاطر جوانان و نوجوانان که در ساختار کرکت بورد افغانستان در مسابقات داخلی البته گنجانیده شده. یقینا قسمی که صدیقی صاحب دیروز همکارای عزیز ما اشاره نمودن از 5 فرمت این بازیکن‌ها گرفته شده که
از تمام نفرات‌ها بهترین ها انتخاب شده و موقعی برشان مساعد شده دار بهترین پرفارمنس یا کارکردگی را انجام بدهد تا بتواند در لیگ بزرگ شپگیزه همچنان بازیکنایی که کارکردگی خوب کرده آنها را پیدا کند. دو دوش دیگر هم به دوش های تیم مس-e-Ainak اضافه شد. حمزه برای توپ اندازی وارد میدان شده. این بازیکن میدیم فاست بالر است. در این دیدار در سی توپ اخیر حدوداً 25 دوش به دست آمده. باید از بالران از بالران تیم بوست یک اپرکت خیلی زیبا توسط بازیکن تیم مس-e-Ainak، یک 4 دوش خیلی زیبا به دست میاد. کرامت الله یک اپرکت خیلی خوب به ثمر میرساند. کرامت الله از سرعت بال این بالر پر سرعت استفاده از زمین بزرگ و زیبا می نماید. البته روح بیت را نشان می دهد و بال را راهنمایی می کند به طرف باوندری لاین. سرعت بال همکاری بهتر می داشته باشه با بیتسمن و کرامت الله است که این مهارت ویژه خود را البته به تماشا پیش می نماید. کرامت الله برای یک 4 دوش دیگر هم توسط حمزه به دست می آید. 2 4 دوش پای در پای توسط این بازیکن جوان و بالر جوان البته با بال بلند کرامت الله را امتحان میکند. در امتحان اولش کرامت الله به شکل درست این چالش را پذیرفت، اما بالر باز هم این بار طبق پلان خود البته پلان خود را باز هم توسط بال بلند عملی میکند و کرامت الله آمادگی خاص و ویژه‌ای دارد. بال را در سیما بینی بیت بازی مینماید. به طرف لیگ ساید یک دوش دیگر هم به دست می آید. امیر حمزه در بازی قبلی در 1.4 اوری که بازیکن پرتاب کرده بود حدوداً 6 دوش داده بود، 1 ویکت به دست آورده بود. در این بازی در 1.4 اوری که پرتاب کرده سنگین تمام شده و 26 دوش داده و 2 دوش دیگر هم در توپ 4 حمزه به دست آمد. این هم منار یکی از مساجد ولایت قندوز که شما از طریق تلویزیون ملی سپورت نگاه میکنین. بازی ها در ولایت قندوز شمال شرقی افغانستان برگزار میگردد. فول تاس بال بود، البته در سرعت بال تغییر به میان آمد، اما لاین و لند خود را به شکل درستش البته برقرار نتوانست بالر، خصوصا در مقابل کرامت الله بازیکن حمله آوره که موجودیتش امید دهنده است به خاطر تیمش. کرامت الله و خالد تنیوال یک پارتنرشیپ خیلی خوبی انجام میدن. از زمانی که کرامت الله آمده خالد تنیوال با وجودی که در میدان 3 است 1-4 دوش دیگر هم اینجا به دست آمد. وقتی که در جریان اوور 12 بالای بلند را انجام میدهید و تمرکزت بالای سرعت می باشد، چون این نتیجه را باید از منتظر باشی. سرعت بیشتر البته فرصت خوبی را به خاطر این دو بازیکن کرامت الله و خالد تنیوال مساعد ساخته و اوور 12 به پایان رسید. در اوری که امیر حمزه انجام داد 4 دوش هم به دست آمد، 6 دوش هم به دست آمد. اینم پارتنرشیپ این دو بازیکن در 15 توپ خالد تنیوال و کرامت الله حدوداً 27 دوش ساختند که در وسط بازی یک پارتنرشیپ خیلی عالی است. Make a partnership to win a championship. چیزی که معروف است، مشهور است و قبول شده است در عرصه بازی کرکت، البته در تمام فرمت ها. به طرف کاور یک دوش دیگر هم توسط کرامت الله به دست می آید. خالد تنیوال در یک صحنه خیلی مهم است. همه نگاه ها به اوست که او بازی را برای تیم مس-e-Ainak پیروز شود. در 43 توپ 49 دوش ساخته. زیایت الله شاهین هم در یک وکت در این بازی به دست آورده. این هم 50 دوش خالد تنیوال بازیکن جوان تیم مس-e-Ainak تکمیل میشه و 50 خود را به ثمر میرسانه.
بازیکنی که در مسابقات سال قبلی در مسابقات بزرگ داخلی کشور که عبارت از اشپگیزه درخشش عالی و بزرگ داشت، توجه همه را جلب کرد. این بار در سال 2026 در مسابقات ملی 20 دوره ای اند امید وطن درخشش عالی و بزرگ دارد. در روز دوم و در مسابقه دوم می تواند که 50 دوش انفرادی را به شکل درست و عالی به دست بیاورد. یک دوش دیگر به طرف لانگان از طرف بازیکنان تیم مس-e-Ainak. خالد تنیوال قسمی که جناب آقای حشرتیسان فرمودند در لیگ اشپگیزه سال گذشته این بازیکن برای تیم مس-e-Ainak در او بازی سنچری به ثمر رساند. بعد از این چیز البته در ذهن شما حتما موجود است کی برشان یک بیت تحفه داد؟ محمد نبی و رحمان الله گربز برای این بازیکن یک بیت هم تحفه داد و از این بازیکن خیلی استقبال خوب صورت گرفت. البته کدام بازیکن دیگر هم بود که صاحب بیت شد در مسابقاتش بگیزه اگر در ذهن شما باشه؟ در ذهن من خود جناب اشترتین صاحب نیست. اگر شما به ما و بیننده ها بگین خیلی خوشحال میشم. گود بالینگ بچه، گود بالینگ. یو بال باشه که یکی از بازیکن‌های دیگه هم بود راز باشه. باز پسان براتون میگم کوشش کنین اگر در ذهنتون خطور کرد. باز هم با بک فوت البته خیلی شارت مقبول. تایمینگ آف د شارت و پلیسمنت فوق العاده عالی. بال به طرف آفسم انجام شد. بیسمن چون که وقت خوبی را سپری کرده در کریز و توانمندی خوبی دارد و توانست که از این بال استفاده از زمین نماید. با ختم اول تیم مس-e-Ainak در 95 دوش 3 بازیکن خود را از دست داده. اور 14 مال آغاز میشه. مس-e-Ainak در این دیدار اگر میخواهد که پیروز دیدار شود در 42 تا به 72 دوش نیاز داره. فابریکه فلزی است، فلزی عناصر. هغه صنعتی فابریکه چې فلزی پرزه وسایط او نور تکنیکی تجهیزات تولیدوي، چیزی که در داخل کشور است، چیزی که البته به خاطر پیشرفت، انکشاف، ترقی، به خاطر بهبود وضعیت هموطنان ما، به خاطر کاریابی و در کل به خاطر چیزی که افغانستان صاحب تولید می شود و افغانستان را خودکفا می سازد. از برکت چنین پروژه ها است و با دیدنش یقینا روحا و ذهن آدم سکون ویژه به دست می آورد. عبدالله ترخیل برای توپ اندازی وارد میدان شد. می دانست که در این دیدار یک وکت دیگر هم به دست بیاره. توپ به دستانش نیامد. توپ به طرف روبرو رفت و عبدالله ترخیل اورهای خیلی اقتصادی انجام داده. باز هم به صورت مستقیم روبرو توپ می روه. اینجا بازیکن هست و مانع دوش‌های بیشتر تیم مس-e-Ainak میشه. عبدالله ترخیل که حرکت غیر مترقبه البته داره در عرصه بولینگ، چیزی که بازی نمودنش به خاطر توپ زن یا بیتسمن خیلی دشوار ثابت میشه، خصوصا در اوورایی که بال جدید نباشه. هماهنگی بین دو بازیکن بالاخره به پایان میرسه. دیده شود که این سوء تفاهم بین دو بازیکن به نتیجه کی تمام میشه، اما در کل باید از هماهنگی بیشتر و خوبتر بین توپزنا در کریس موجود باشد تا فرصت مساعد نسازد. در پایان کار هیچ تیم توقعی را نداره که در چنین وضعیت بازیکنشان به شکل رناوت پس به پاولین برگردد. کرامت الله میخواست که دوش بگیره اما خالد تنیوال مانع شد و در اینجا هم تیم بوست ببینیم که به وکت میرسن یا نه. اینم لحظه تکرار بود، تکرار صحنه تا اینجای کار ببینیم که این بازیکن اوت است یا نه. اما فعلا اردوشان از اسکرین اوت است. نو بیتسمن دیده شد، کسی که بال پیش است که عبارت است از بالر باید از موقعیتش پشت ویکت باشه، چیزی که لازم و ضرور است. اما کار ما که در اینجا
امروز ما تشریف داره فضل رحیمی یک پیشگویی میکنه که نات اوت است، چون که تصویر دید. باز هم منتظر فیصله داور سوم می باشیم، داور تلویزیون، که این امکانات لله الحمد در سطح این مسابقات موجود است. چراغ سبز از طرف داور این دیدار احمد شاه دورانی. کرامت الله وکت خود را از دست نمیته و عبدالله ترخیل در 2.4 اوری که پرتاب کرده برای تیم بوست فوق العاده بوده. یک وکت گرفته، 9 دوش داده و تیم مس-e-Ainak برای پیروزی در 38 و 69 دوش نیاز داره. این تیم اگر 2 دوش دیگر به دست بیاره به 100 رنز میرسه. تا به حال اوور نسبتا کامیاب به نفع عبدالله ترخیل، بازیکن که البته تجارب خاص برخوردار از سرعت بیشتر البته در این بال دیده شده از طرف عبدالله ترخیل. اکشن ایشان همیشه البته تشبیه شده با بازیکن خیلی مشهور و معروف جهان کرکت که عبارت است از لست مالنگا پتیرانا. و اگر میتونیم بگوییم که استایل این بازیکن به بمراه هم شباهت داره. بمراه دست خود را علاقمندی بالا رسی به همگی مشابه میسازیش. بازیکن خیلی خوب است عبدالله ترخیل. افغانستان به تیزبالران نیاز داره. ختم اوور 14 تیم مس-e-Ainak در 99 دوش 3 بازیکن خود را از دست داده. اوور کامیابی است که عبدالله ترخیل به نفع تیمش انجام میدهد در موقع خیلی حساس، در موقع حیاتی و سرنوشت ساز. البته عبدالله ترخیل توانسته که بیتسمن را شورتای بزرگ و حمله آور البته جلوگیری نماید. توپ در دستان بازیکن تیم بوست و اینجا دوش های دیگر اضافه نمیشه. 14 اوور تکمیل میشه. تیم مس-e-Ainak در 99 دوش 3 بازیکن خود را از دست داده و در این دیدار بازیکنان تیم بوست بالای بازیکنان مس-e-Ainak 6 اوور یا 36 توپ را داد بال بازی کردن و اصلا در این 36 توپ دوش نیامده. اوور خیلی خوب توسط عبدالله ترخیل به دست آمد. فشار بالای بازیکنان مس-e-Ainak بیشتر میشه و این تیم در 6 اوور آخر، اینم پارتنرشیپ این دو بازیکن کرامت الله و خالد تنیوال در 27 توپ اخیر 39 دوش ساختن که برای پیروزی مس-e-Ainak اینها باید با استرایک ریت بسیار بالا توپ اندازی کنند تا سبب پیروزی برای تیم خود شوند. خالد تنیوال و کرامت الله امید و همه نگاه ها به این دو بازیکن است. به خاطر انجام دادن اوور 15 البته بالر سلو انتخاب شده از طرف CTN یا از طرف که شار است و این هم آغاز اولین بال اوور 15 توسط خالد تنیوال. 6 دوش بلند و بزرگ، 6 دوش زیبا و قشنگ را از کرامت الله دیدیم روبرو، یک 6 روبرو و با این 6 دوشه که کرامت الله به ثمر رساند تیم مس-e-Ainak به 105 دوش رسید. این 42مین 6 رقابت های جام ملی 20 اوره EN با پشتیبانی سوپرکول است. نورزه مستقیم البته فشار بالایش حاکم شد. در اولین بال است کرامت الله بازی حمله آور و قدرتمند را انجام میدهد. انتخاب شارت فوق العاده خوب و قوت بیشتر میتواند شارت را با زیبایی امرا نماید. از کرامت الله هم باید تعریف کنیم. توپ اول را 6 به ثمر رساند و تمرکز خیلی خوب داشت. در توپ دیگر 1 دوش به دست آورد. این هم بازیکن از پاهای خود استفاده میکنه و اینجا 1 دوش دیگر هم برای تیم مس-e-Ainak به دست میآید. زمانی که شما 6 به ثمر میرسانید نیاز نیست که یک شات بیجا بزنین و سبب اوت شدن خود شوید. اینجا کرامت الله توپ اول را 6 به ثمر رساند و در توپ دوم برای شریک خود 1 دوش به دست آورد و همین گونه بازی جریان پیدا میکنه و یک کارت شات که اینجا بازیکن تیم بوست است و مانع دوش های تیم مس-e-Ainak میشه.
37مین دارت بال بازی را هم ما دیدیم که بازیکنان تیم بوست به طرف لانگان یک شات دیگر هست و اینجا بازیکن در فیلدینگ یک دوش دیگر برای تیم مس-e-Ainak به دست می آید. در 31 توپ اخیر اینا باید 59 دوش بسازند تا پیروز شوند. رن ریت بالا میره و فشار بالای بازیکنان مس-e-Ainak بیشتر میشه. و طرف لانگ آف یک دوش دیگر هم به دست میآید و ختم اوور. تیم مس-e-Ainak 109 دوش از 3 بازیکن خود را از دست داده، 15 اوور صورت گرفته. در کامنتری باکس هم ما تغییر داریم. جناب آقای رحیمی و آقای وزیری به زبان زیبای پشتو ادامه بازی را برای شما عزیزان گزارش میکنند. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه. وخت را رسیدلی دی چې باید لږ څه لوړ سټرایک ریټ سره توپونه وکړي د مس-e-Ainak لوبډلې لوبغاړي. 15 وروسته 109 او نسبت تیرې ورځې په پرتله باندې لوبغالي کې هیوادوال هم ډېر ښکاري. زه فضل رحیمي او ما سره رحمان الله دی. رحمان الله په خیر راغلی. ډیره زیاته مننه رحیمي. سیالي لا پسې جالب پړاو ته روانه ده. وروستي اورونه دي. لومړی بال لو بول ټاس او ډیره ښه استفاده شپږیزې ننداره ده په لوبغالي کې. ډېر ښه استفاده وکړه. رښتیا هم توپوونکي خالد تڼیوال داسې یو کرکټر دی چې داسې کرکټر موندل کلونه غواړي. ته د که سر کې د دغه پاور پلی کې شاټونه وګورو، د چې کوم ډرایبونه ووهل، کوم کټ شاټونه یې ووهل، دلته تاسې وګورئ ښه ګټه یې واخیسته په لیګ سټمپ باندې. په پاور پلی کې ښې منډې ترلاسه کړې، 46 منډې د پښتون کې لوبډلې ترلاسه کړې وي. که څه هم 3 لوبغاړي دوی د لاسه ورکړي وو، له هغې وخته ولاړ دی، ذمهواري یې اخیستې ده د خپلې لوبډلې لپاره. ورسره که بل بیټر ولاړ وی خامخا به د لوبې نقشه بدله وي. دقیقا همداسې ده. وړاندې ښه بال نه و نورستاني له لوري، لوز بال و پل ټاس هم و لیګ سایډ نه بهر و. ډېر په اسانه توګه باندې خالد تڼیوال د شپږو منډو لپاره ولوباو. زبردسته شپږیزه تڼیوال له بیټ څخه. آفسټم نه بهر بال ښه واپسي ده. صحیح پرفیکټ لاین دی په دغه وخت کې. څومره چې بیټر نه لرې لرې تختې ګټه به وي. دقیقا دې ته ورونه بالینګ هم دغه ده چې باید ټارګېټ ایریا کې توپ اچونه وشي. بیټسمینان دواړه سیټ دي، خالد هم سیټ دی، کرامت هم سیټ دی. داسې تا ټارګېټ بال جوړي وروستیو کې یارکر لین بالونه ترسره کوي، ترڅنګ تا سره سلوور هم وي، نو ته به رزلټ به هم ستا په ګټې لکه وړاندې توپ چې تاسې یې ولیده. 28 توپونه، 250 منډې د کرامت او د خالد پښتون کې. فکر نه کوم چې ناممکن وي. له ده وروسته ایمل شاهین، اجاز احمدزی هم شته دوی سره په لوبډله کې. نو دوه نور داسې نومونه لري چې حساب پرې کېږي. خو په ټوله کې د خالد په توپونه باندې چې څومره غږیږو کمه به وي. هغه یو ډېر زبردست کرکټ وکړو. اننګز یې هم وغځو. واید یارکر دا ځل هم ښه واپسي د نورستاني له لورې. ستاینې وړ توپ اچونه نصرت نورستاني شپږیزې وروسته د هغه واپسي، د هغه بیرته راتګ دا بیخي په زړه پورې ده. ډېره ښه توپ اچونه وړاندې مې یادونه وکوله. ټارګېټ بالینګ وروستي اورونو کې خاص کر فاست بالرانو لپاره ډېر زیات مهم ده. لومړی بال د هغه ټارګېټ خطا کېږي، لو پل ټاس و شپږیزه ورته ډالۍ کړل. له هغې وروسته 2 توپونه ډېر ښه ځای کې ترسره کړل. رزلټ هم د دوی په ګټه منډه نه ده راغلې. نصرت هم غټ کرکټ کړی پوهېږي. او دلته موقع وه د خالد لپاره، خو ډېره ښه ډګر ساتنه ویلو شو. 3 منډې بچت کړي. وزیر یو څه ته که اشاره کوو، د افغانستان ډومesټک کرکټ ډېر سخت دی. سخت په دې معنا باندې چې هر لیول هر پړاو امتحان دی. چې پرفارم دې ونه کړه، یو دې پاس نه کړله، بس کیسه خلاصه ده. داسې لوبغاړي هم شته چې مثلا ډېر ښې منډې کړي دي، ډېر ښه پرفارم یې کړی، اما یوونه پاتې دي. داسې پلیران شته چې ډېر ښه کرکټران دي اما پرفارم دی نه دی شوی. شاټ اسه ده، صحیح نه دی میډل شوی. فیلډر راځي، ځان رسوي او نه بریالی کېږي چې دغه توپ په خپلو لاسونو کې راولي. واه، افرټ، محنت، خواري، هر څه په زړه پورې د ستایلو وړ. عبدالله ترخیل ډېر د لرې څخه راځي،
که دغه کیچ یې ترلاسه کړی وی یقیني د دغه ټورنمنټ بیسټ کیچ به و ایفرټ په زړه پورې دا چې ریزلټ د ده په ګټه نه د هغه بېله خبره ده هڅه یې ډېره ښه وکړه نو د افغانستان کورنۍ کرکټ ځکه سخت دی چې هر لیول کې به پرفارم کې که ته ګریډ 2 کې ګریډ 2 کې به پرفارم کې ګریډ 1 ته راځي که ګریډ 1 کې پرفارم کې ته به ګریډ 1 T20 ته راځي ګریډ 1 T20 کې چې پرفارم کې ښه ډګر ساتنه نجیب الله زدران له لورې نو همداسې سور بال ته انتخابېږي سور بال نه که 3 ډے کې پرفارم کې فرست کلاس ته که سپین بال باندې پرفارم کې واخان البته ملي شلوري سیالیو ته راځي امید وطن ملي شلوري سیالي نو که دلته پرفارم کې شپږیزي ته به ځي نو هر ځای کې به ته باید پرفارم کې هغه هم دوامداره ملګرتیا هم که وګورو 9 توپونو باندې 9-50 چې دا ډېر د پام وړ ده دقیقا تاسو د خبرې په تایید یو بخیه خبره زه اضافه کوم ګریډ 1 کې یو فارمټ بل هم اضافه شوی دی T20 سپین بال که چېرته په ګریډ 1 T20 کې پرفارم کې دغه ځای ته نیشنل T20 ته د هغې ځای نه راځي که په 1 ډے کې پرفارم کې مستقیما ته د ګریډ 1 نه لیسټیټ انتخابېدلی شي دغه یو نوښت هم د افغانستان کرکټ بورډ راوړی دی خوند او رنګ امید وطن ملي شلوري سیالۍ کندوز کرکټ لوبغالي کې او هیوادوال ګلالي ماشومان مکتب رخصت شوی دی راغلي دي ډېر خوشحاله دي د کیکن موسم هم ډېر زبردست دی له دغې لوبې به پوره خوند اخلي ریکوایر تقریبا 12 څلرویشت توپونه 48 منډې تڼیوال او کرامت په کریس شاته بال ډګر ساتونکی شته شاید یوه باندې بسنه وکړي حمزه دی فکر کوم توپ اچوونکی 23 توپونه وڅلوېښت هر توپ له 2 لږ څه ډېرې منډې پکار دي که ویکټ نه راځي ډاټ راځي هم بوست لپاره ګټه ده ریکوایر په دوی باندې لوړیږي او که ویکټ راځي دغه ملګرتیا ماتیږي د خالد او تر څنګ کرامت نو ستونزې به لا زیاتېږي دوی لپاره وزیري که میچ ګټي مس-e-Ainak خالد او یا کرامت یو باید انډه پورې لاړ شي او چکی کوشش دی بریالی دی تڼیوال څلورو منډو مخه به څوک ونیسي او دا ډېر زبردست کرکټ دی ویلي د چې فاین لیګ دننه په سرکل کې د ډیپ کې فیلډر نشته لږ څه سلوی هم ترسره که حمزه او همغه نه استفاده کوي خالد تڼیوال مخې ته راغی او ډېر ښه شکل سره تکرار د صحنې ګورو چیکی او څلور منډې په ډیپ فاین لیګ باندې مهمه باونډري د mis-e-Ainak لپاره انډیا والا و چې کرکټ میں دماغ کا استعمال ورځې هم لوبغالي ته راغلي دي توپ اچوونکي په اف سټمپ باندې توپ اچونه وکړه د مخکې راغی خپل د فکر استعمال یې وکړه او په فاین لیګ باندې څلوریزه ترلاسه کړه رسک به خامخا اخلي یو ته پکار ده چې انډه پورې لاړ شي که چېرته mis-e-Ainak ته بریا ورکوي که هر څه کېږي خوشبختي او قسمت د خالد تڼیوال سره د ایج لګېږي او تړمن باندې څلوریزه بالکل خوشبخته و بیا هم په ډیپ تھرډ مین باندې فیلډر نه و سنیک د بیټ سره ولګېده آوټ سایډ ایج په نتیجه کې تکرار وینو هغه غټ شپل وکړه کوشش یې کوه په مډ وکټ باندې شپږیزه ترلاسه کړي د بیټ په برنۍ حصه باندې ولګېده آوټ سایډ ایج په نتیجه کې یوه بله څلوریزه د mis-e-Ainak لپاره اضافه کیږي فیلډینګ باندې که غږیږو نو وایډش لانګ آن باندې په لانګ آن په لانګ اپ باندې په ډیپ ایکسټرا کور باندې او همداراز په ډیپ بیکورډ پوینټ باندې زه فکر کوم دا فیلډر باید دننه وساتي دی د ډیپ بیکورډ پوینټ فیلډر چې کوم دی زما پان باندې که چېرته مډ وکټ کې وساتل شي دا به غوره وي به هر حال باندې خو توپ اچوونکی چې کوم ځای کې توپ اچونه کې دا هم ډېره ضروري خبره ده خو هلته تا مډ وکټ دننه ساتلی تڼیوال رسک اخیستی شي که رسک اخلي هلته منډې راځي ځکه د سکویر لیګ فیلډر هم که وګورو وزیري دننه دی په مډ وکټ کې هېڅ څوک نشته فاین لیګ هم دننه دغه ایریا بیخي خلاصه ده وړاندې توپ ډېر زبردست ترسره کړ No ball this time from bad to worse for Hamza. With the pace as well, Tahsil Shinwari straight away signal act. They will get a free hit as well. So runs are coming now for the team Mis-e-Ainak in this crucial time. Yes, you're right, and that was really a big no ball. So, a free hit. Now the license is again given to go for a very big shot. License of 007 is given to him.
Improvisation at its best. Another boundary. The same shots repeated that he played that shot a few deliveries ago. Cheeky once again. Played it beautifully. And he's playing that shot excellently well. Look at that once again in the replay. A delight to watch. Excellent shot by this young man there. This over has completely changed the complexion of the game. 14 already from 5 deliveries. Still 1 ball to go. Khalid Tanewal is facing, he's batting on 75. Last delivery of the 17th over. Wanted to go over the top of the fielder. What a shot! Absolutely a gorgeous one. Slanted over the top of deep extra cover. A great shot. To extra cover. Full width given. And he got the advantage very, very well. He is well set. He's seeing the ball like a football here. Khalid Tanewal. In the crowd, the youngsters come and enjoy batting. Such kind of a powerful shots from Khalid Tanewal. Current partnership is now 77 of 46. They needed a very big over and they scored 19 runs of that previous over. Now they are at the top to chase down another target of 167. 30 runs needed or required of 18 balls. 10 runs per over is required here to win this match and to register 2 very vital points. Mis-e-Ainak region is doing a great job. Even the captain has to come. Ijaz Ahmadzai. Abdullah Tarakhil has got another chance. Now the end is actually changed for him. The economy rate is perfect so far for Abdullah Tarakhil, 3.3. Conceded 10 runs from 3 overs, but everyone is searching for the wicket, what they want. Mis-e-Ainak, they got in the last over 18 from it, expensive one. Now 30 is looking a very simple one for these 2 sit batters. Just see that with a slower one, with a slingy action. He's successful today. It's very economical. Another dot ball. These dot balls are actually increasing the pressure on the opposition side, but Kiramatullah is a fantastic player. He can smash the ball anytime. 17.1 overs gone. 17 more deliveries left and they need 30 runs to score 2 very vital points. Second delivery, Kiramatullah is on strike. Fuller one and a no ball. Overstepping here. Abdullah Tarakhil in a crucial situation. Another free hit comes in play. No ball. Now you see the required run rate for the very first time. It's less than 10, 9.88. Now what he is making of that no ball? It's mean another license is given to kill. Free hand. He can go and smash that ball anywhere. But last time when from the other end the bowler was bowling, he was smashed with a very cheeky shot. Oh, perfect Yorker. Really a perfect one. Not giving him any chance to open his shoulders. And also a chance of a run out as well, but missed the director in another no ball. Abdullah Tarakhil executing the ball really well, but something wrong with the run up. He oversteps again. Another free hit. 2 in a row right now. The free hit stays. No changes in the field. I think again he is looking for a Yorker one. Counted his steps. Run up is changed. Abdullah Tarakhil. Short pitch delivery, very well played. The fielder is coming around. He's grabbing the ball and throwing back to the wicket keeper. Great running, outstanding fielding by the fielder at this immense pressure time. Kiramatullah should be very aware and ready for that kind of a slower delivery, because that was a free hit. You have to wait for it and put and punished, but he missed that opportunity. The required is 9.38.
Both the teams are still in the game. And they are looking for the penultimate over because that is a very pivotal one at this stage of the time because the required run rate is 9.38. He goes for a big one. It's over the top of the fielder for a maximum. Half a dozen right now. This shot has completely changed the complexion of the game. Definitely a match-winning innings from Khalid Taniwal. We were talking about his century in Shpagiza. Is nearly to another milestone. 86 from 61. What batting! Moving his front foot away from the line of the ball and smashed that ball over the top of deep mid-wicket for really a big one. Excellent batting performance continues from this gentleman. He's 84 not out now. A very perfect delivery. Really a perfect delivery. He wanted to cut it down again, but missed the opportunity. 42 dot balls. Look at the delivery once again. Nicely ball. Outside off. Was looking for a cut shot over Reminds point. me of Virender Sehwag. You know, Shafi? Virender Sehwag was using these kind of the shots in his earlier career. The ball is in there, and there is no chance for the fielder. He was going to his back, and 2 more to the total. Great running between the wicket. Yes, so far 13 runs and 150 comes up for the team. They need just 17 more runs. Mis-e-Ainak chasing the targets really well in the last game yesterday. They chased down 171, now chasing 67. A rare dot ball in this over to end the over. 13 coming from it. 153, 50 for 3. 17 runs to get off the last 12 balls. This is the very pivotal over. The question is this one, that the captain is going to give the ball to whom? They have the option of Nuristani, but after that we will have a very good contest between Spingar, who's playing their second match against Bandi Amir. For the first time they'll play in this EN National T20 Cup. The second match is also a very important one, which will be played later in this evening. Spingar region versus Bandi Amir region. These two teams, this is the very first match of Bandi Amir region. Spingar was not able to register at any point. Good looking shot, straight to the fielder. Oh, he puts it down. Oh my gosh. How on earth you drop these simple catches at these very important points? Yeah, definitely a very good catch. Drops. That was an easy chance. Dived forward, but was false shot from him. He had a very good chance to grab that in the bounce, but was not able to grab that one. This time he squeezed that one, and the ball is racing away for another boundary. Khalid Taniwal, you beauty. What a shot. Yeah, good shot. And used the pace of the bowler. Khalid Taniwal into the 90s. Another boundary counted in his innings. Beautiful ball batting so far. 12 now from 10. Now this is the game of the nerves, and Khalid Taniwal is controlling his nerves and playing his shots around. And that was a very fantastic way to squeeze the ball and score a boundary. Khalid Taniwal again. A full toss, smashes the ball. The fielder is there. Maybe he's not going for the second one. 93. Will he be able to score the first century of the tournament? That's the question. What do you think, Shafi? Yeah, definitely. As he batted throughout the innings, he is now well set. 11 needed, 7 for his century, and 7 for the half century of Karamatullah. Let's see. Will he allow to finish by Khalid Taniwal? Just a single. Don't forget about the innings of Kiramatullah.
He played an anchor role there, scored 44 runs of only 27 balls. But on the other hand, Khalid Taliwal played a demolishing innings, totally destructive innings by him, scored 93 so far. Khalid again. Full toss, strike to the fielder. Wanted to go, chance of a run out. Oh gosh, he has hit him. So Kiramat is back to the pavilion. That is a very major loss at this stage of the time. Kiramatullah sacrificed his wicket. He wants run. Khalid was not interested. But a very, very good innings directed. This time brilliant fielding from the fielder. And the partnership finally broken. Happiness. It's called sacrification. He sacrificed his wicket for Khalid Taliwal because he needs only 7 more runs to complete his century here. But what a performance by this young man right on the TV screens. This young man did a miraculous job, scored 44 of 54, 28 balls and played some towering sixes today. Take the team at the verge of a very big victory. What a great performance by them right now. And now the Bost team will believe a bit. 10 from 7. This delivery is so important to be a dot or a wicket. Ijaz Ahmed say, the one who smashed a 6 in the last year, Shpagiza, the last delivery. And won the match for them. Lal Baz, that was the first victory of Speedger at that time. I was about to speak or to ask you about the bowler's name and you told me it was Lal Baz. And definitely. What a memories, Shafi. I gave you 100 out of 100 because of your excellent mind presence and your excellent memories. Thank you very much, Gul Haris, from your kind words and appreciation. Last delivery against Ijaz. Wanted to smash that, wanted to go for a big one, but a dot ball to finish the over. Still 10 runs to get. The pendulum swings here and there in the favor of no one. Najib Zadran still sustains hope to win this match. Khalid Taliwal is 7 runs away and Mis-e-Ainak 10 runs away for the victory. Last over. Who will bowl the last over? That's the question. Nuristani has done. Now Mis-e-Ainak need 10 more runs in 6 balls to register another 2 very vital points. The first 3 deliveries are very vital one. Where he is going to spot the ball? That's the question. Hamza is the bowler, a very expensive in this game, 49 of his 3 overs. Can he defend the 10 runs from the final over against a well-set batter, Khalid Taliwal? Yeah, he has used all of his bowlers. Now he is depending on Hamza. All the weapons are used. This is the last weapon for Najib Zadran to utilize from the armory. Shot, but strike to the fielder. Oh, otherwise he had a very good chance to grab the catch. Ijaz Ahmed say, a great finisher is now on strike. Khalid Taliwal off the strike this time. The very first delivery, as you mentioned, the first 3 deliveries are very important. In the first ball, the fielder looks in play, but the ball drops short. Just 1 run, 9 needed from 5. Fielding setup. Yes, some changes in the field there. One of the fielders sent to the deep mid wicket. Now Hamza again. This time bowling to Ijaz, to the captain of the side. Goes for a big one. Chance for the fielder. Takes the catch. Ijaz is back to the pavilion. What a misery. Yesterday he lost his wicket. Today again he wanted to go for really a big one. There was no need to go for a big shot at this stage. The catch was taken easily. Great. And now the new man is in. Slow delivery this time from Hamza.
And he wants to clear the mid-wicket boundary. But great catch at the end. Ijaz Ahmadzai departs for 0 again. 158 for 5 in the dot delivery, which is so important. The first 2 deliveries so far is good for Hamza and Bost. Let's see who will come next. Imal Shaheen, the hard hitter, he scored a 50 of 21 in the last match. He's a great smasher of the ball. And changed the complexion of the game yesterday with the help of that 2 towering sixes. Imal Shaheen is in. 4 more deliveries, 9 runs to get. They have a very good news. Khalid Taniwal is on the non-striker end. Mis-e-Ainak need 9 runs and 4 deliveries. All the fielders spread there in the boundary line to protect that big 6. But there is no need. Gave the strike to Khalid Taniwal. Full toss, smashes the ball. The same fielder is running very hard. Very good. Oh, chance of a run out. And maybe he missed the cue. He missed the hint there. If he would have thrown that ball to the keeper and Mr. Imal would be in danger. Yeah, definitely. Khalid Taniwal runs the first one very hard and then call for the second one to Imal Shaheen. That's a good running in this kind of situation in the final over. You can see in the replay, Khalid Taniwal looks fine from his reaction in body language. Yes, the bat is grounded and he reached the crease in time. No issue. The green light is on. The man Khalid Taniwal is right there. Khalid got a good chance not only to complete his century, also to have a winning flag in his hand. What a performance by this man. But on the other hand, it was Imal. He didn't want to go for the second one, but Khalid forced him to go for the second one. Now 7 runs required of 3 balls. As I mentioned earlier, that the first 3 balls are always very crucial in the last over. So the fielder is again sent to the boundary towards the long gone region to protect that big area. Here comes Hamza. What a performance. He goes for a big one again, but the ball is really traveling fast. And only a single run is taken. Yorker is attempted so good so far. 4 runs from 4 deliveries. 3 fielders now behind square inside the circle. Najib Zadran want to have a chat with his bowler because this delivery is very important. Khalid Taniwal, the well-set batter, is on strike. He needs 6 runs for the milestone, but he's not thinking about that. He's thinking about how to chase down this target and win the game for the team. P. Fine leg is actually occupied right now. But one of the fielder from the deep square leg is sent into the circle. Backward point. Every fielder is set there. I think he is going to bowl a Yorker. A Yorker is needed right here. Hamza to Khalid. Oh, chance is missed. Only a score is scored. Last ball. A boundary will take them to the super over. A 6 will take them to a victory. And what about a dot ball? Definitely Najib Zadran will have a winning flag. And here is Imal Shaheen on strike as well. Will we have a super over in this national T20? Would you be happy for a super over? No, never, because that super over is a very thrilling one. But I want to see a result here. What a performance by both the captain, especially by this man, non-striker hand. He had a very good chance, but Hamza, miraculous job done by him. He bowled some beautiful deliveries there to keep these both batsmen out of the strike. Khalid Taniwal is not looking that much comfort. But here is the last delivery. The fielder himself, Najib Zadran, is going back. And here comes the last ball of the match. Movement gone! What a victory, man! From an expensive bowler, turns out to be winner of the game for Bost. He defended 10 runs. He given away just 5. And at the end,
hold the nerves, bowled a Yorker. Brilliant performance from Hamza at the end with 2 wickets of Ijaz and Imal Shaheen. Finally, a win by 4 runs. What a victory. Now the victory flag is in the hand of Najib Zadran. He enjoyed his batting performance, scored 61 runs of 39 odd balls, and what a great captaincy by him. Marshalling his troops quite clearly, winning the match for the side, using his bowlers, shuffling the spinners quite amazingly, and what a performance by them. This gentleman is really happy. And what about the coach, Taj Maluk Alam? You always have the winning flag in your hand. Another congratulations for a big victory, man. Yeah, very happy coach, Taj Maluk, experienced one. He was happy, congratulated his captain who performed well in batting, 61. Handshakes all round, Abdullah Tarakhil, Zaitullah Shaheen, Noman Shah, everyone is happy and enjoyed themselves with the second victory for the Bost region. They've won by 4 runs, a very good defend from the target of 167. Shake hands going around, and the third match of the tournament is finished. You know, when the last ball of the match was going to be bowled, you asked me a question. Do you want to see a super over? I said, no, man, I want a result here. And the result was in the favor of Najib Zadran, and what a performance at the end by both the sides. I give all credits to both the sides, especially the youngster. Actually, Mr. Khalid Taniwal did a very good job. But that run when he actually rotated the strike, went for the second one, that time, I don't agree. Why you go for the second one? You had a very good chance to go and to smash the ball over the top. You had 3 deliveries left that time. Yeah, definitely, because Imal Shaheen was new to the crease. He didn't face a lot of deliveries. So you have to take the strike because Khalid Tani was well set, but he's a youngster. He will learn from that kind of situation beautifully. Connected that one. Look at the baiting. Look at the pull shots from Kiramatullah. He was brilliant as well. That was another down to the fine leg and long leg. Beautifully played that with a cut. Excellent performance in good partnership between Kiramatullah and Khalid Taniwal. But when they lost the wicket of Kiramatullah, then they lost good wickets. That was the improvisation at its best. 2 boundaries. Hamza, that was the over targeted, but finally he held the nerves in the final over. As you mentioned earlier, the most expensive bowler. When the ball was given to him, I thought that Mis-e-Ainak region is going to finish that match within 3 balls. But what a bowling performance by Hamza. I gave all the credits to the man that he believed and he trusted to the youngsters, and he actually hand over the ball to him and give him the responsibility of saving only 10 runs against Khalid Taniwal. Khalid Taniwal did a great job, amazingly, but one thing that he missed the cue at the end, that he was actually not on the striker hand to finish the match. Otherwise, overall, that was an excellent batting performance. Talk about Khalid Taniwal, scored 95 runs of 69 balls. Kiramat was excellent with the bat, scored 44 of 27, 6 extras with the run rate of 8.10 at the end. They were just only 4 runs away from the victory. That was a great innings from start to the end by Khalid Taniwal, but the turning point was Kiramatullah's run out, and after that it just straight away gone by Hamza, and then last over was brilliant. Imal Shaheen, just 3 runs. And this is the partnerships, and the big one is 95 by Kiramat and Khalid Taniwal, which ends with a run out, and then 3 deliveries, 1 partnership by Khalid Taniwal in Ijaz. But the bowling caught, Abdullah Tarakhil was brilliant with his 4 overs. 23 runs conceded and got a wicket. 1 for 30 for Nasrat Nuristani, the fast bowler.
Zaitullah Shaheen was brilliant with 26 with the economy of 6.50. Ijaz was good as well with 29, but brilliant at the end by Hamza, the last over. Actually stole the victory from the jaw of defeat. Hamza did a very marvelous job at the end. Even he was very expensive. 54 runs conceded by him. Got 2 wickets. And the wicket of, Mr. Kiramatullah was very important one at that stage when he captured that. So that's the points table so far. Bost Region with 2 victories, having 4 points, and they are on the top. Mis-e-Ainak 2 points with victory yesterday, and won the Amir region, and the rest of the regions got no point. Final will be played on 14th of May. Don't forget that, because that is really a crucial final. The only 2 top teams will qualify to the final. Bandi Amir yet hadn't played the match, and the afternoon game would be Spinker and Bandi Amir. So stay tuned with us, and we will have post-match presentation as well. Nader says is there. I want to ډیره زیاته مننه رحیمي صاحب او وزیري صاحب چې په کمیټري باکس کې مو لیدونکو سره په لوبه تبصره کوله. واه څه جالبه په زړه پورې سیالي کرکټ کې هر اړخ په بدلیدونکی دی او ټرنینګ پوینټ کو ورته ویلی شم هغه وروستی اوور د بالر امیر حمزه او چې په لومړنۍ 3 اورونو کې نوموړي تقریبا 9 منډې ورکړې ولې وروستي اوور کې په ده باندې اعتبار وشو 10 منډې دفاع کړلې او بیټران هم خالد تڼیوال چا چې 15 منډې جوړې کړې سیټ او هغه ورسره په څنګ کې بیا دغه سره ایمل شاهین چې دواړه بریدګر توپوهونکي او بیټران دي خو د حمزه پر وړاندې ونه شو کولی چې 10 منډې پوره کړلې. په شروع کې د بوس لوبډلې لپاره 1 نجیب زدران هم داشن عزیز میاخیل 30 منډې جوړې کړې. نجیب شپږ یې 1 او بیا ورسره په څنګ کې عزیز میاخیل 6 منډې جوړې کړې 30 منډې په 6 توپونه جوړې کړې چې 1 او 3 او 3 شپږیزې ترسره کړې وې. کوراچو بل اړخ ته بیا وګورو په باونینګ په برخه کې واقعا نن بهترینه اکانومۍ سره توپ اچونه ترسره کړل لکه څنګه چې په شروع کې موږ سره سټډیو کې میلمه وحید الله زدران چې په 4 اورو کې هغه 14 منډې ورکړې 1 وکټ یې ترلاسه کړله. خو بیا نور بادران ته راشو عبدالله په نامه توپ اچونکي 4 اورو کې 32 منډې ورکړې بهترینه توپ اچونه 2 وکټ یې ترلاسه کړې. ورسره په څنګ کې بیا محمد یونس زدران لیګ بریک ارلمنډر لوبغاړي هغه هم 4 اورو کې 9 منډې ورکړې 2 وکټ یې ترلاسه کړې. اجاز نورزي نن 4 اورو بیا د بوس لپاره ترسره کړل 9 منډې ورکړې. 13 ورځ چې مین اف د میچ د سیالۍ غوره لوبغاړی راغلی و خو نن یې ځان سره وکټ نه درلودله. کرامت الله او د مس-e-Ainak لپاره په توپوهنه کې وروسته د خالد تڼیواله چې ښه ولوبېد 40 منډې جوړې کړې دی بیا بده مرغه به ورته د هغه لپاره دا ووایم چې رن اوټ شو. همداشان ورسره په څنګ کې خالد تڼیوال بلته په تر 90 منډو پورې ولاړو تقریبا په وروستي اوور کې 10 منډې خو ونه شو کولی چې هغه منډې پوره کړې 15 منډو باندې دی ناټ آوټ پاتې شو. که بل اړخ ته موږ وګورو په نن سیالۍ کې نجیب زدران کپټن صاحبانې هغه هم لکه څنګه چې موږ سره په خبرو کې ویل سټډیو کې چې کوشش یې دا دی وخت په کتو باندې هغه توپ اچوونکي د استعمالي یا بیټینګ یا بالینګ په برخه کې چې هغه باندې اعتبار کوي کوم وخت چې دغه کولی شي توپ اچونه ترسره کړي. اما امیر حمزه لومړني 3 اورونو ته په کتو که موږ وګورو په لومړني 3 اورونو کې هغه ډېرې منډې ورکړې. اما وروستي اور ته چې کله په ده باندې اعتبار وشو اعتماد پرې وشو راغله توپ اچونې لپاره او د دغه 2 بیټرانو پر وړاندې منډې دفاع کړل واقعا بهترینه توپ اچونه ده. دغه د ټرنینګ پوینټ د بوست لپاره چې پرله پسې په 2 سیالیو کې 4 پوینټونو سره د جدول په سر کې قرار لري چې 2 سیالۍ ګټلې دي. او نن به موږ ځان سره کوشش دا وکړو چې خالد تڼیوال ځان سره په سټډیو کې ولرو او هغه سره به خبرې ولرو چې څه ډول یې توپوهنه نن ترسره کړله په کوم انداز سره د دغې په اړه به هغه سره خبرې لرو او هغه هم په لاره دی سټډیو ته په آهسته آهسته راتلو باندې دی له ځان سره یې لرو. په سټډیو کې به څو شیبو کې خالد مهرباني ستړی مه شې په خیر علي سټډیو ته هرکلی درته وایم ماشاءالله په شپږیزه کې مو لیدلی ویسلي یې ترسره کړې وه نن ډېر زیات کلوز وي ډېر نږدې وي خو سیلي سره یې جوړه نه شو کړې 10 منډې پاتې وي وروستي اور کې. مننه اول خو تاسو ته او تاسو لیدونکو ته سلامونه. علیکم السلام. کوشش مو وکړو تر څو میک لږ پورته کړئ مهرباني. کوشش مو وکړو تر څو وروستي اورونو کې میچ فینش کړم خو هغسې ونه شو نو زموږ بیټسمینان یو څه غلطۍ مو وکړې نو همغه و چې موږ میچ وبایلو.
کوراشو تاسو ته ډېر ډاډه لګیا وي شروع نه دی په توپ اچوونکو پر وړاندې برید کوه غټ شاټونه پسې شپږ څلوریځ دي وهلي څه پلان سره راغلی وی کوچز چې کوم پلان راکړی ما ته زما کوم قوي زون دی ما سټرانګ زون دی نو ما کوشش هم دا و چې تر څو سرکل کې ښه باونډري راولم د ټیم لپاره ښه سکور وکړم نو وروسته ما کولی شول چې میچ اسانۍ سره فینش کړم خو وروسته منځنۍ کې چې زموږ بیټسمنانو یو څه غلطۍ وکړې نو له بده مرغه چې میچ وموبایل ډېر ښه وروستي اور کې ته شاهین ولاړ وې ته خپله هم سیټ وې شاهین موږ هم لیدلی چې هیټر لوبغاړی دی خو سټرایک درته هغسې چې په کار و تا ته رانغی 10 منډې پوره نه شو کړلی څه فکر کوې که چېرته تا ته وخت درکړل شوی وی دغه منډې پوره کړې نه وی او بالکل که ما ته سټرایک راغلی وای نو انشاءالله ما کوشش کولو چې میچ مې پوره فینش کړی وی ځکه زه پوره سیټ وم او ما بال هم لګېدم فکر دې نه کوو چې په دغه وخت کې سټرایک د خپله ځان سره اخیستی وی نو سټرایک خو به اخیسته خو هغسې ونه شو چې ما ته سټرایک میلاو شي یعنې فکر کوې ستا په نظر باندې دغه یو نیمګړتیا کېدلی شي چې تر ډېره ته په سټرایک باندې خپله پاتې نه شولې او سیالي مو وبایلله دغه پوینټ کېدلی شي او بالکل هغسې وشو 15 منډې جوړې کړلې خو د بده مرغه دا وایي چې په دغه 15 منډې په 50 کې حسابېږي ناټ آوټ پاتې شولې څه احساس لرې او الحمدلله د خوشحالۍ احساس کوم ځکه په دغسې ایونټ کې 15 رنز دا ډېر غټ رنز دي نو که میچ مې فینش کړی وای نور به هم خوندوری تېره ورځ مو لومړنۍ سیالي د سپین غر پر وړاندې وګټله او د دویمه سیالي مې وبایله څه پلان سره مخکې ځئ په دغه روان ټورنمنټ کې انشاءالله زموږ پوره بیلنس ټیم دی که بالینګ سایډ وښیې که بیټینګ سایډ وښیې نو پوره کوشش کوو انشاءالله چې نور میچونو کې هم دغسې ښه ایفرټ وکړو نو ټیم بعد ټیم نه ده انشاءالله کوشش به کوو چې نور میچونه هم وګټو ستاسې کارتګۍ ته لوبېدنې ته په کتو باندې تمې شته چې د سیلیزې لیدونکي دې واوسو څه فکر کوې سیلیزه به ترسره شي او انشاءالله بس خدای مهربان دی بل میچ کې به ګورو ډېره زیاته مننه ستاسې د ښه بخت ښه ځلېدو په هیله باندې مننه تاسو نه مننه کور مودان بله درنو لیدونکو خالد تڼیوالو چې نن یې د خپلې لوبډلې په ګټه باندې 15 منډې جوړې کړلې او د بده مرغه د دوی مینوالو او د دوی مس-e-Ainak لپاره به دا وایم چې ونه شو کولی چې سیالي په خپله ګټه باندې پای ته ورسوي او هغه سیالي په خپل نامه کړي بل میلمه هم له ځان سره لرو چا چې په وروستي اور کې د 10 منډو څخه دفاع ترسره کړه بل څوک نه امیر حمزه راسره په سټډیو کې قرار لري حمزه جانه ستړی مه شي په خیر هلې سټډیو ته هرکلی درته وایو خیر اوسئ ډېره مننه خوشحاله اوسئ تاسو لیدونکو ته ډېر ډېر سلامونه علیکم سلام او بس میچ انجوای ډېره مننه راشو تاسو ته په لومړني 3 اورونو کې لږ څه منډې مو ډېرې ورکړلې وروستي اور کې در باندې بیا د نجیب لخوا اعتبار وشو ورځ دی بالر یو لوبغاړی یا نه په شروع کې تاسو لږ څه ډېرې منډې ورکړلې هغه وخت کې توپ اچوین ته راتلې لاین مو صحیح نه لګېده که بخت د سره یاري نه کوله اصل کې نن وکټ لږ بیټینګ ته ډېره جوړه وه او هغوی سره ماشاءالله بیټینګ لاین ډېر ښه اول نه وخت تر اخره پورې هغوی سره ډېر ښه بیټینګ وو نو بس کله کله کېږي داسې او بس زموږ پلیران هم ماشاءالله ډېر ښه وو بیټینګ کې هغوی هم ماشاءالله ښه رنز وکړل نو وکټ د بیټینګ و ډېره یعنې ستاسې په نظر باندې لومړني اورونو کې چې لږ څه منډې راغلې له بیټینګ سپورټ و خو وروستي اور کې دې 10 منډې دفاع کړې بس باور بلیف پکار ده بلیف پکار ده او بس ښه یعنی په خپل ځان چې باورمند اوسې ستا مقصد دا کولی شي بالکل هر څه کې په ځان بلیف پکار ده نو چې مطلب ته وایې زه کولی شم بیا انشاءالله کولی شي حتما کولی شي بلې په تېره سیاله کې موږ کتلې ډېر ښه اکانومۍ سره توپ اچونه ترسره کړه وکټ مې ترلاسه کړلې نن سیاله کې هغسې په وروستي کې بیا ښه وځلېد لومړنیو کې اورونو کې نه وې څه فکر کوې چې همدغسې ټورنمنټ کې تاسو چانس وخت درکول کېږي او د لوبېږي نور باندې په ځان اعتبار زیات شي انشاءالله ایکسپیرینس به مو سره پیدا سي او انشاءالله داسې پرمختګ به مو وسي انشاءالله او بس ټورنمنټ هم ډېر خوند واخیسته او ډېر ښه ټورنمنټ دی ماشاءالله لا ډېر څه شته په ټورنمنټ کې ډېر څه پاتې دي نجیب زدران د کپټنسۍ لاندې لوبېږي لوبېدنه ترسره کوي هلته نجیب چې تا ته راځي مشوره درکوي څومره په خپل ځان باندې ویاړ کوي څومره خوشحالېږي چې دغسې د لو لیول کچې کرکټ څخه راغلی ډېر ژر او د افغانستان په ملي سطح باندې په شلوري سیالیو کې لوبېږي بالکل نجیب زدران چې دا یو ډېر پیاوړی لوبغاړی تېر سوی ده اوس هم ده او ماشاءالله چې نن موږ کوم بیټینګ وکړه هېڅ فرق پکې نه دی راغلی او د هغه کپټنسي لاندې موږ چې لوبه کوو ډېر خوندوره کپټنسي کوي ماشاءالله ډېر ایکسپیرینس مین ده ماشاءالله ډېر ښه ده بلې ډېره مننه ستاسو د لا بریا او د لاسته راوړنو په هیله باندې کور مودان ډېره مننه چې وخت مو راکړ سټډیو ته راغلی بلې امیر حمزه او چې نن یې په وروستي اور کې تمام داسې کېدله چې شاید سیالي سوپر اور او یا هم مس-e-Ainak وګټي خو ولې د ده په زړه پورې توپ اچونه وه چې ویې شو کولی د 10 منډو څخه دفاع ترسره کړي د دې نه وروسته به یو بله په زړه پورې او خوندوره سیالي هم ترسره کېږي چې باندې امیر لوبډله به د حضرت الله عزازي په لوبډل مشرۍ باندې د لومړي ځل لپاره په روان ټورنمنټ کې لوبېدنه ترسره کوي او لوبېږي به او بل اړخ ته که راشو موږ وګورو په ویشتنځای باندې خبرې کوو ویشتنځای ورو ورو نور هم سازګاره کېږي د توپ وهنې لپاره او هغسې چې بیټ
بیټسمنان یا لوبغاړي توپوهونکي غواړي چې لوبېدنه ترسره کړي، کوم ځای کې غواړي چې شاټ لوبونه ترسره کړي، ډېر په ښه شان او ارامۍ سره کولی شي هغې یو شاټونه ولوبوي او منډې ترلاسه کړي. ځکه یو خوند او رنګ چې د شل اوریزه کرکټ هغه د شپږیزو څلوریزو یعنې بوډریو ترلاسه کول په دوی کې ډېرې جالبې صحنې هم رامنځته کېږي چې په لیدو ارزي او د لیدونکو لپاره ډېرې خوندورې او په زړه پورې وي. همکاران اشاره کوي، فکر کوم ناصري صاحب پرزنټیشن آماده دی؟ صحیح ده، بالکل. زو د خپل ګران همکار په طرف باندې پرزنټیشن ته او هلته به د رحمت سحاق سره اوسو چې څوک د نن سیالۍ غوره لوبغاړی کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ای اینڈ امید وطن ملي شلوریزو سیالیو د سوپرکولا سیالیو د درېیمې زبردست لوبې د پای مراسمو ته راغلاست. نن سیالي ډېره زیاته په زړه پورې ځکه وه چې په وروستي بال باندې فیصله وشوله او سیالي بوست لوبډلې وګټله. ټاس مس-e-Ainak لوبډلې ګټلی و، د توپ اچونې پرېکړه یې کړې وه. بوست لوبډلې د نجیب الله زادران د غوره توپ وهنې پر مټ باندې 166 منډې وکړلې او د 160 منډو هدف یې د مس-e-Ainak لوبډلې ته وټاکه. که څه هم د مس-e-Ainak لوبډلې لوبغاړي خالد تڼیوال 15 ناسوځېدلې منډې جوړې کړې، خو د امیر حمزه د توپ اچونې پر مټ بوست لوبډلې وکولی شول چې بریا ترلاسه کړي. غواړم د خپلو مالي ملاتړ کوونکو څخه مننه وکړم. ای اینڈ مخابراتي شرکت، سوپرکولا شرکت، امیر حاجي زاده روغتون، ملي سپورټس، افغان ټیلیکام او وینې شرکت موږ سره په دغه سیالیو کې مالي ملاتړ کوونکي دي. له خپلو درنو میلمنو څخه هم مننه کوم چې حاجي بدل بای رجب زاده ملي سوداګر، عبدالرحیم خوستوال د افغانستان کرکټ بورډ د فساد سره د مبارزې څانګې مسؤل، عبدالله خان پکتانې د کرکټ بورډ د رسنیو مسؤل او سمیع الله نیازی د اتصالات مخابراتي شرکت په کندوز ولایت کې د خرڅلاو مسؤل او د کرکټ بورډ ځانګړی میلمه صلاح الدین دی. دوی ته هم ښه راغلاست وایم او هر کله دې راشي. اوس هم هغه لوبغاړی راغواړو که چېرته مس-e-Ainak سیالي ګټلی وی دا به نو ټولې واډونه دا اخیستل بغیر له ډېرو شپږیزو. خالد تڼیوال راځي او خپله جایزه د رجب زاده صاحب څخه ترلاسه کوي چې سټایلش پلیر دی او چکچکې ورته ووهي دلته ولاړ ملګري. د نو 15 ناسوځېدلې منډې جوړې کړې، بخت ورسره یاري ونه کړه او لوبډلې یې سیالي وبایلله. له دې وروسته نو هغه لوبغاړي چې شپږیزې یې ترلاسه کړي، 1 ناسوځېدلې منډې جوړې کړې وې، 38 توپونه یې لوبولي وو. د افغانستان کرکټ بورډ د فساد سره د مبارزې څانګې مسؤل ښاغلی عبدالرحیم خوستوال ورته جایزه ورکوي. دا نجیب الله زادران دی. نجیب الله زادران شپږیزې ووهلې او د ښې لوبډله مشرۍ په پایله کې یې لوبډله بریا ته ورسوله. اوس نو د سیالۍ د بڼې بدلونکی لوبغاړی هغه چا چې په وروستي اور کې ډېره ښه توپ اچونه ترسره کړله، د 10 منډو څخه یې دفاع وکړه. امیر حمزه راځي او د سیالۍ د بڼې د بدلونکي جایزه له صلاح الدین څخه اخلي. د کرکټ بورډ ځانګړی میلمه صلاح الدین. امیر حمزه هغه لوبغاړی چې 2 وکټې هم ترلاسه کړې او بریا یې ترلاسه کړله د بوست لوبډلې لپاره. اوس هم د سیالۍ غوره لوبغاړي چک بورډ د سمیع الله نیازي لخوا چې کندوز ولایت کې د اتصالات د خرڅلاو مسؤل دی، نجیب الله زادران ته ورکول کېږي د 10,000 افغانیو چک بورډ. زادران صاحب نو نن 3 ډالۍ او 3 واډونه ترلاسه کړل او له د افغانستان کرکټ بورډ د رسنیو مسؤل ښاغلي عبدالله خان پکتاني څخه ټرافي ترلاسه کوي. د لوبې د غوره لوبغاړي ټرافي او چک بورډ دواړه د زادران صاحب. زادران صاحب راځه د لوبې د غوره لوبغاړي او د په یو تیر به 2 ښکاره وکړو ځکه چې کپټنسۍ ته به هم راځي، خبرې به کې خو دواړه به یو ځای وکړو. نو څه ډول ولوبه تاسې څه ډول ارزوئ دا لوبه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل یو خوندوره لوبه وه، دواړو لوبډلو ډېره ښه لوبه وکړله. دغسې مینهوال هم ډېر خوشحاله و دې لوبې نه. نو شخصا زما لوبه کوشش مې کاو نن چې اول سر کې لږ سټی وکړم وکټ باندې ځکه ډېر وخت بعد میچونو ته راغلم او وروسته بیا غوښتل مې چې کوم زما نیچرل گیم د هماغه گیم وکړم. تا سره عزیز مې اخیل او اخره کې عبدالله ترخیل توپوهنه ترسره کوله، هغې ته ستا د یو سینیر لوبغاړي په حیث رهنما څه وه؟ او بالکل ما صرف دوی دغو ته ویل چې یاره کوشش کوئ یا که لوز بال تاسې فینش کوئ که نه ماته سینګل راکوئ ځکه زما بال نن ډېر ښه لګېده او هماغه وه چې هغو هم یې ښه انینګزونه وکړل او یو ښه هدف ته ورسېدلو. کله چې مو 166 منډې ترسره کړې فکر مو نه کوو چې دا رنز به چیس شي؟
زما په خیال په دې وکټ باندې یو سل شپږ شپېته ډېر ښه سکور و، خو څنګه چې خالد تڼیوال لوبه وکړله ډېره په زړه پورې لوبه یې وکړله، که څه هم اخري اوور کې دوی پوره نه کړل خو یو بهترینه لوبه یې وکړله. په دې پیچ باندې زما په خیال یو سل شپږ شپېته ډېر ښه ټارګېټ و. اخیری کپټن د کپټن پوښتنه به درنه وکړم چې کله خالد تڼیوال او ورسره کرامت ملګرتیا دوامداره ساتله، پلان څه و ستا له خوا نه توپچوونکو ته ډګر ساتونکو ته؟ اخري اور کې رښتیا خبرې حمزه ما غوښتل چې حمزه اخري اور مو کې ځکه د 3 اور اول ښه نه و کړي او ما ورته ویلی چې یاره دغه 3 اور داسې وکړه چې ما بیخي کړي نه دي، داسې وه چې زه اول اور ته راځم او په ځان باندې بلیو وساته، کانفیډنس واوسېږه، هېڅ خبره نه ده، لس رنزه دې ودرېږي که نه دومره مشکل نه ده. خو د چې کوم بالینګ وکړ د ډېر ډاډه او د هم غوښتل چې اخري اور زه وکړم او 10 رنزه ډیفینډ کړم. پرله پسې 2 بریاوې راتلونکي ټورنمنټ کې تاسو ته ښه چانس. مننه، خیر. نجیب الله زادران د 1 منډو بهترین لوبډل مشرۍ سره د سیالۍ غوره لوبغاړی، اوس هم د بایلونکي لوبډل مشر اجاز احمدزی راغواړو، د سره به خبرې ولرو. اجاز، تاسې کسام تېره ورځ سیالي وګټله، نن مو سیالي وبایلله، په ټوله کې هغه د بایلاتو علت څه و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل کرکټ د CashNet USA knows the struggle. Okay, so we have the car payment, the rent, utilities, and the repair bill. What should we do? Get money fast at CashNetUSA.com. Apply in minutes, get an instant decision, and if approved, you could have the money in your account as soon as the same business day. Go to CashNetUSA.com to apply for the money you need now. The exact timing as to when your loan funds will be available will be determined by your banking institution. Imagine being able to build anything just by thinking about it. Meet Base 44, a complete AI creation platform made for anyone with an idea and a drive to bring it to life. Describe what you want and watch it take shape. You can plan, customize, and expand in any direction. From tools built for one to platforms ready for many. From passion projects
to enterprise-grade systems. Everything is built in and ready to launch. It's a new world of creation, where you can go as far as your imagination takes you. Can you imagine it? Let's make your dream a reality right now. Your perfect domain is out there. Go to Wix and make it yours. Claim your space online. Own your name, your brand, your breakthrough. And the rest just clicks. It all starts with a domain. What's yours? We really needed that power slide. Let's see if I feel I can help. That's the shot. So guess what? Alicia clicked the star and Monday Sidekick just pulled spending data, flagged budget gaps, and sent her a clear summary. All while you were watching this ad. On track, Alicia. Monday Sidekick. AI you'll love to use. Start a free trial today at monday.com. Click on the Create Image icon and choose an AI model to generate an image. Select an aspect ratio for the image you want to generate. Add a descriptive text prompt in the prompt window. Click Generate. Each time you click Generate, a new image or set of images is placed in the document. Click the Remix Image icon to modify an existing